نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی یو د شیطان لومه ده او یو د فرشتې لومه ده. ان لقلب ابن آدم لمتان، د انسان د زړه دپاره دوه لومې دي. لومې یو د شیطان ده او یو د فرشتې ده. شیطان یو خوا راکاږي چې د امتحان کې ناکام کی. دی ورته وایي زموږ دا لمونځ څه کوې؟ ماسخوتن به وکړو، ټول لمونځونه یو ځای به وکړو. چې ماسخوتن راشي زموږ پرېږده سهار نه به دا خپل لمونځونه شروع کړو، اوس به خوب وکړو. زیره مړه دا پیسې ورکوي او په زکات کې دا خو بلا پیسې دي او دا خو که درنه ولګېږي دا بچي به دې څه خوري؟ یاره دا که حج له لاړې دا خو 1.5 لک روپۍ دي، دا به څه کېږي؟ دا بلا پیسې دې لګي. دا سوچونه ورته چې راشه دا ګناه وکړه بیا به توبه وباسې. او بل طرف ته د فرشتې لومه ده. هغه فرشته ورته نه ګورې، دا پیسې د الله په لار کې خیرات کا، الله وعده کړې ده دې بدله ښه صله درکوي. دا مونځو که ګورې په ځان مه پرېږده، یو مونځ که دې پرېښو الله به سزا درکوي، د ژوند او د مرګ پته نه لګي. نو که دې د هغه شیطان مني امتحان کې ناکام، تباه او د بربادۍ ژوند به شي. او که د هغه فرشتې مني امتحان کې کامیاب، او داسې کامیابی د دنیا کامیابی نه ده، الله دې زموږ نصیب کې د الله د رضا حاصلولو هغه کامیابی ده. پرونو شیطان الله پیدا کړی دی دپاره دی. که دا شیطان نه وی نو بیا خو د انسان د امتحان وړو څه مقصد نشته. د هغې خو داسې مثال دی لکه یو د سکول استاد اعلان وکړي چې ټول هلکان به پاس شي. نو چې د اعلان څوک وکړي نو بیا د چا د امتحان څه ضرورت دی، او بیا د هغه کتاب د کتلو او د هغه مطالعې او د هغه علم څه فایده شوه؟ بیا خو د الله فرشتې وي که نه. انسان الله پیدا دی دپاره کو چې یو خوا دله زه کتاب ورکوم، قرآن، پیغمبر ورته لیږم، عقل ورکوم، سوچ ورکوم، فکر ورکوم، خپل نعمتونه ورکوم، او په دې نعمتونو کې د عقل سترګې ورکوم. او بل طرف ته ولا شیطان ورکوم. او د شیطان سره یو بل دشمن دی چې هغې ته نفس وایي، نفس اماره بالسوء. دا دوه غله الله موږ له دوه ډاکوان راکړي. که د یوازې شیطان وي نو انسان ته ضرر نشو رسولی، او که یوازې نفس وي نو انسان ته ضرر نشو رسولی. د دې نفس داسې مثال دی لکه په کور کې دننه چې غلي، او د شیطان داسې مثال دی لکه د کور نه بار چې ډاکو وي. نو که د کور نه بار ډاکو وي او په کور کې ورسره ملګري نه دی ګورې غلا نشي کولی. او که په کور کې دننه یو سړی غلا کوي خو د بار ملګري ورسره نه، دا مال دولت به کوم ځای سنبالي چې دی غلا کوي. د کور دا دشمن، د بار دی دشمن ته لاره ښیي، په دې لاره به بېګاله راوړي، په پلانکۍ المارۍ کې پیسې پرتې دي، دا کور مالدار دی او دا غریب دی، او د بار ډاکو راشي غلو کې ځان سره مال یوسي. دغه رنګې دا شیطان د بار ډاکو دی، او دا نفس او د انسان دا خواهش دا د کور دننه ډاکو دی. دواړه چې یو ځای شي د انسان نه ایمان غلا کړي، د چا نه ایمان یوسي. الله دې مو ساتي. د چا نه د نیک عمل غلا وکړي. او ورونو د دوی یو نظام ګورې چلیږي، ځینې زمونږ او ستاسو د حکومت یا د کور نظام چلیږي، دارنګې د دوی نظام چلیږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په دریاب د پاسه د شیطان تخت دی، او دا شیطانان د انسانانو پسې لیږي چې دوی ګمراه کړي. او بیا هر ماسخوتن دا واړه شیطانان ځي هغه خپل مشر شیطان ته الوی اتې تپوس کوي، وی دې ته تپوس کوي ته خو ما پلانکي پسې لیږلی وې څه دې وکړل؟ وی صاحب ما خو په ډېره خواري وکړه، خو هغه ډېر تکړه و، مونځ مې پې پرې نه ښودی شو. وی ښه قضا کړې خو به دې پې وي نه صاحب، وی سړی ډېر تکړه و په خپل وخت یې وکړه، ما خو د ډېر سوچونه ور واچول خو په خپل ټیم یې وکړه. وی لکې خو به دې ورته وسوسه چولي، د مونځ نه خو به دې وله فکر بل خوا کړي که نه، لکه مونځ سړی کوي خو سوچ یې بل ځای وي. وی ډېر تکړه و، دې کې هم کامیاب نه شوم. نو دا مشر ابلیس دی نورو بچو ته وایي چې دې ونیسئ او په دریاب کې ولې یو څو غوټې ورکړې. دې خو د اور د ذاته دی، د ده د اوبو ګورې نه لګي، په دې دریاب کې یو څو غوټې وله ورکړې. ته ما ولېږلې تاړو څه کار ونه. وی بل وله راشي ښه ته خو مې لېږلې وې فلان کې پسې څه دې وکړل؟ بابا ما خو ډېره اوچته کارنامه کړې ده. څنګه؟ وی بس لګیا وم وسوسې مې ورته اچولې، اله مې پرېښو چې ښځه مې پې طلاقه کړه، کور مې وله روان که. نو وی دا مشر ابلیس را پاسي او په دې شا باندې وټپوي، وی نعم انت، ته زما ډېر ښه بچې، زبردست کمال دې وکړه.
او فیلتزمه ځان ته را تر غاړه باسي او ښکلي ولې ځکه طلاق چې واقع شي د ښځې د خاوند په منځ کې کور روان شو بچي خورې ری شو تباه شو دوه خاندانونه دشمنۍ ته لاړل دا ښځه به څه کوي په بدعملۍ به سري هلک به څه کوي په بدعملۍ به سري دواړه په ګناهونو کې پرېوتل رون دا د شیطان چالونه دي ګورئ دا د سکیمونه او د سازشونه دي او د کم وخت نه دا سکیمونه سازشونه شروع دي دومره خبیث چې کم وخت کې رب العالمین حضرت آدم علیه السلام پیدا امام غزالی رحمت الله علیه لیکلی دي چې د 80,000 کال عبادت کړی دی ابلیس او دی اصل کې د پیری په اولاد کې دی والجان خلقناه من قبل من نار السموم نیکې پیریو د هغه په اولاد کې دی او دی د نسل کې الله فرق راوستی دی لکه بعضې شی وي د هغې په نسل کې الله تعالی فرق راولي نو جنس رب العالمین بدل لکه قچر مثلا زه مثال دره درکم قچر خو د خر او د اس په نسل کې دی پلار یې خر دی او مور یې اسپه ده اسپه او خر چې میلو شي نو قچر ته پیدا شي اوس د هغه خاصیتونه جدا دي د خر جدا خاصیتونه دي او د اس جدا خاصیتونه دي د اس او د خر بچی دی خو قچر اولاد نه راوړي نسل یې نه پیدا کېږي دا خاصیتونه الله بدلی نو دی د پیری اولاد دی خو دله الله تعالی خاصیتونه بدل کړي لکه زمونږ په انسانانو کې څوک په یو نسل کې وي څوک په بل نسل کې دی د چا اولاد سپین پیدا کېږي د چا اولاد تور پیدا کېږي د چا ویښته ګلګوچي پیدا کېږي د چا ویښته اوار پیدا کړي څوک کلک وجود والی سخت وجود والا څوک نرم وجود والا د چا جنس دی چې دا پوټیني وي لکه دا چین والا ګوره او د چا داسې وي لکه افریقې والا ګوره مضبوط لکه د دیوانو غوندې شکلونه وي د چا عمرونه زیات د چا کمی حالانکې د یو آدم علیه السلام اولاد دارنګې د دوی نیکه پیریو نو دا ابلیس د هغې د نسل نه 80,000 کال د رب العالمین عبادت کړی دی او امام غزالی رحمت الله علیه لیکي چې داسې عبادت یې کړی دی چې فرشتې به دته په عبادت کې پسخېدلې یو شان د الله تعالی عبادت او د دې عبادت د وجې دی به په اسمان کې اوسېده فرشتو سره یو ځای او جنتونو ته به داخلېده وی چې کله آدم علیه السلام رب العالمین دانچه جوړه کړه او په جنت کې د ده راجوسه کېښودله نو یې دی راغی دې ته تاوېده را تاوېده د وخت نه یې ورسره دشمني وه چې دا تربور د کمې جوړېږي نو یې ده به وله د خېټې له تنګړی ورکول یو شي له خلک تنګړی ورکوي که نه نو یې دې لیکي دا شیطان په خپله دی وایي چې ما ته د وخت نه پته وه چې د انسان به ناکاموي ځکه چې ما دله لومبی تنګړی ورکړ نو ده د ډډتوب اواز وکړه ډډ لکه بعضې شي له سړی تنګړی ورکړي نو کلک اواز کوي او بعضې داسې اواز کوي چې تا ته پته لري چې دا شی دننه ډډ کوي وایي ما وایي چې ډډ شی نقصاني وي ده کې خامخا څه نقصانات دی دا به برابر نه بیا چې رب العالمین آدم علیه السلام کې سا واچوله نو دی ته حکم وکړه چې څومره موجود و په اسمان کې وی آدم علیه السلام طرف ته سجده ولګوئ قرآن حکیم کې الله تعالی فرمایي چې څومره فرشتې وی هغوی سجده ولګوله او دې بدبخته سجده ونه لګوله نو چې فرشتو سر اوچت که او ده ته یې وکتل چې دې خبیث خو سجده ونه لګوله نو هغوی د شکري د وجې نه دوباره په سجده پرېوتې دویمه سجده د شکري الله تعالی ولګوله دې وجې نه په یو رکعت کې 2 سجدې دي نو دنه الله بیا تپوس وکړو چې تا ولې سجده ونه لګوله تا ته چې ما حکم وکړو نو سجده دې ولې ونه لګوله نو ده یو ټکی الله ته ووایي چې الله دې د خټې نه پیدا کړی د دغه مخکې نه پته ډډ لا بیل دی خټې نه پیدا دی او زه د اور د لمبې نه پیدا کړی ځکه چې دې د جان د پیری اولاد کې دی او پیری د اور د لمبې نه پیدا دی زه د اور د لمبې نه پیدا کړی زما د اور لمبه خشتۍ مزیداری او چې دا بله شي نو بره زور کوي او خټه په ځمکه پرته وي د پاسه پې خلک ګرځي څښاشي بویي کوي بدبویي کوي اوبه پې د پاسه پرتې وي خلک پې ګرځي متیازې پې خلک غورځوي نو ده ته به زه څنګه سجده لګو ګوره د عقل نه کار واغېست او کبر یې وکړ څو صفتونه شو 2 یو د الله د حکم په مقابله کې د عقل نه کار واغېست او دویمې کبر او لویي وکړله
دته سجده نه لګو نو رب العالمین دې را ذلیله کړ ځه رسوا بګر ذلیله بګر دی نو چې دې الله ذلیله کړ نو الله ذوالجلال ته بیا دې رانیغ شو الله ته رانیغ شو ګوره دویم قبر ته یې ګوره د شیطان 3 صفته دي هغې نه مونږ ځان ساتو الله دې امتې وساتي یو صفت یې قبر دی دویم صفت یې ضد دی ضد دا باید سړی په ضد کې وي که جرګې ول راځي که څوک ورته ملتونه کوي او که ښه خبره مو ورته کوي خو دې د هغه خپلې خبرې نه وړي ضد وي پکې ضد او دریم صفت دا چې د الله او د رسول د خبرې مقابله کې عقل چلو دا درې د غټ صفتونه رب العالمین دې ذلیله کړه رسوی کړه او فرشتو ته حکم وکړه فرشتو سره مشوره هم کړې له دې نه مخکې شیطان ته د هغه مشورې پته ده چې د دې به زه خلیفه ګرځوم ځمکې ته به یې کوزوم اولاد به پیدا کېږي په زما حکمونه به خپل اولاد ته خپلو بندګانو ته رسوي نو چې کله الله پاک ده نه تپوس وکړه نو دې الله ته ور مخامخ شو ګوره د دې قبر ته لویې ته ګورم وی تا خو زه ذلیله کړم او رسوا دې کړم خو زما د ستا په ذات قسم الله ته قسم خوري چې دا ما ته خو الله ویلو چې دې به ځمکې ته لېږم خلیفه کوم به درته پته وه چې داسې به کېږي او دې نه مخکې پیریان هم په مخ د ځمکه اوسېدلي دي د هغه پیریانو د جنس نم دی وی د دا اولاد به ما نه یوم جنت ته نه ځي ستا د رضا کار به نه کوي او د هر طرف نه به زه د ده په د اولاد او په د حمله کوم د ښي طرف نه به حمله کوم د ګس طرف نه به حمله کوم د شا نه به حمله کوم د مخې نه به حمله کوم د بره نه مطلب دا چې دې به زه پرېږدم نه هر طرف نه په ده راځم او زه به حمله کوم خو دې به زه ستا تابعدارۍ ته نه پرېږدم دې به زه ګمراه کوم نو دوه خبرې شو یو خو د آدم علیه السلام سره دشمني ده چې د ده د وجې د ما د 8000 کالو عبادت په وبولو شو او یو یې ګورې الله سره دشمني ده چې تا به نه خوشحالوم لکه د انسان په تابعدارۍ خو الله خوشحالېږي دا ګوره ډېره خطرناکه خبره ده رب العالمین ورته 15 قسمونه وخوړل چې تا هم قسم وخوړه خو زه هم درته 15 قسمونه خورم زما دې په خپل ذات په خپل جلال په خپل عظمت په خپل لویۍ او په خپلو صفتونو قسم چې که ته ډېر هم ګمراه کې او ډېر هم خطا کې او ټول عمر یې زما نه لرې وساتې خو که دې یو ظلم ما ته له دې ټولو ګناهونو نه توبه وباسي ستا دا ټوله خواري به په اوبو لوکم او ځان ته به یې رانږدې کړم اوس یو خوا شیطان شو لګیا یې دې خپله خواري کوي او یا کاله 80 کاله په یو انسان خواري وکړي او یا 80 کاله بلکې د دې نه زیاته خواري وکړي یو بت پر دا آتش پرست شمعون یې نوم دی شمعون او د مرګ په وخت کې دی مالک ابن دینار غالبا دی که ذوالنون مصری دی غالبا مالک ابن دینار رحمت الله علیه او دی ولا راغی ورته کېناسته او ایمان راوړه ګاونډي ودته هغه ورته وی چې ما خو 80 کاله یا 100 کاله تقریبا د اور عبادت وکړو اوس دې ځان قدر کې اوس پروت دی آتش پرست وی څه دپاره یې د اور عبادت وکړه وی دې دپاره مې وکړه چې اشنایي او دوستي ورسره پیدا کړه وی یو کار خو وکړه تا دا 80 کاله 90 کاله چې د دې اور د عبادت وکړه نو تا به ورسره څه ناسته اشنایي خو پیدا شي اوس خو ترې روانې مرې یو ګوته وردن نه کړه چې دا ګوته راله سودی یو که نه سودی او زه د دې اور د خالق عبادت کوم زم ګوته وردن نه کوم ګورم چې د ما راسودی یو که نه سودی راځه بس دا تجربه به پې اوس وکړو دغه بت پرست پوه شو اوس الله چې چاته هدایت کوي حالانکه هغه آتش پرست یو انسان ګوره د شرک نه لویه ګناه د الله په نسبت بله نشته د الله مقابله کې بل ته خدای ویل دا ډېره لویه ګناه ده نو ده د شرک عبادت وکړو یا 80 کاله او یا کاله یا 90 کاله خو ښځه سپینګیرتوب په هغه شکر کې بوډاوالي کې مري ځان قدر ترې زیرې بس مري الله ورته هدایت کوي اوس پوه شو ویره یو کار دی وی دا خبره مې ستا خوښه شوه او که زه مسلمان شوم هسې نه د دې نه مو زما خو هم څونه ګټ وی زه ګرنټي در کوم چې الله به جنت درکوي
دا بزرگ ورته وایي نوم مې دې وخت کې پوره ذهن له نه راځي غالبا یا مالک ابن یا نون مصري رحمت یو کس دی وی ګارنټي راکوي وی څه ګارنټي راکوي وی چې ته څه غواړې خو دا سړي اوس الله ورته هدایت وکړو ما خو تاسو ته وایي چې زړه ته یو خوا فرشته ناسته ده ملهم ورته ملهم او هغه فرشته چې د انسان زړه ته کومې نیکۍ راچي القاء الخیر هغې ته الهام وایي بل خوا شیطان نازل هغه شیطان نوم وسواس دی او چې د زړه ته کوم هغه القاء الشر هغه ګندګۍ ورولي هغې ته وسوسه وایي د شیطان نوم وسواس د فرشتې نوم ملهم دی چې څه غورځوي وسوسه او هغه فرشته چې څه غورځي هغې ته الهام وایي اوس فرشته لګیا د هغه الهام شروع دی نو وایي ته وایي چې ته به څه ګارنټي راکړې نو چې ته څه ضمانت غواړې و یو لیکل به راکړې راله بلکل در کوم ښه ولیکه ماله ده وله ولیکل چې دی سړي دی شمعون ایمان راوړه او دی مسلمان شو دله زه ضمانت ورکوم چې دی به جنت ته ځي کاغذ یې وله ورکه او هغه کلمه شهادت وی اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله هغه د آتش پرستی پرېښوده مسلمان شو چې مسلمان شو او بس لږ ساعت پس مړ شو چې مړ شو هغه وصیت وکړو د مرګ نه مخکې وی که زه مړ شم زه خو مسلمان شم وی ما خو هېڅ عملونه کړو ما خو عمر په د اور عبادت ته تېر کړو نه مې مونځ وکړو نه مې روژه ونیوله نه مې څه چا سره د نیکۍ خبرې کړې دي نه مې د مسلمانۍ څه خبرې کړې دي دغه کلمه مې ومرم ځنکدن مې دی خو که زه مړ شم یو کار به وکړې په قبر کې به ما د مسلمانۍ په طریقه ښخ کې او دا عالم به راباندې جنازه کوي او دا کاغذ به راله په سینه د پاسه ایږدي ساعت یې ووتله چې ساعت یې ووتله دغه بزرګ ولی الله چې هغه ولمبه و جنازه یې پرې وکړله او چې قبر کې سینګ خښ که هغه کاغذ یې ول په سینه د پاسه کېښود خاورې پرې واړولې چې کور ته راغی اوس پړه کې سوچ کوي چې بنده دا دې څه غلطي وکړه ته د جنت ټیکهدار یې چې خلکو له د جنتونو کاغذونه ورکې دا جنت زما دی ما ته د خپل ځان پته نه لګي چې جنت ته به ځم او که دوزخ ته به ځم نو بل له سره کاغذونه ورکوم دا مې څه غلطي وکړه اوس الله ما راونیسي جنت زما دی اوس چې ازمکې نو انتقال بل پسې لیکي نو دا خو زما جنت نه دی چې اوس هغه ایمان راوړو ما ورته انتقال وکړه د جنت او کاغذ لا په سینه ده پروت دی په دې سوچ کې مې یاره داسې کار کوم چې قبر ولا کنومه چې خپل کاغذ ترې راوباسم دا مې څه غلطي وکړه په جړا سر دی کې وده شو چې وده شو نو په خوب کې هغه شمعون آتش پرست چې مسلمان شو ویني خشته سپینې مزېدارې جامې او خشته ښکلې باغ کې ګرځي او خندا خوندې او خوشحاله دی تپوس دی کوي ملګري الله را سره څه وکړل وی الله وبخلم وی په څه وبخلي وی په هغه کلمې شهادت مسلمان شو هر څه راته وبخل ګوره شیطان په اویا اتیا څلور نیمې شلې کاله خواري کړې ده او څومره خواري پې کړې ده دومره خواري پې کړې ده چې د شرک خواري پې کړې ده د الله د دشمنۍ خواري پې کړې ده لیکن د الله وینا چې یو ځل یې کلمې شهادت ووی مسلمان شو هغه ټول هر څه د شیطان خواري په وبولو شو وی چې وی بخلی وی وی بس وی چې دا ایمان دې راوړو مسلمان شوې نبی علیه السلام فرمایي الاسلام یهدم ما کان قبله چې سړی مسلمان شو د اسلام نه مخکې چې د څومره ګناهونه کړي دي دا ټول ورته ختمه وی دا جنت یې راک والا وی دا خپل کاغذ مړه ستا کاغذ ته مې ضرورت نشته دله کاغذ ورکړ چې کاغذ یې ورکړ او راویښ شو هغه کاغذ یې په لاس کې پروت و کاغذ یې په لاس کې پروت د مارون خبره دا ده چې که شیطان ډېر زورور دی الله زور او طاقت ورکړی او ډېر زیات زمونږ پټ دشمن دی په سترګو یې نه او دې خوا سره بل د کور دنه دشمن نفس د هغه چې کومه جاله د هغه هم ورسره ملګرې ده او دې ډېره خواري مو کې خواري وکړي ولا تیأسوا من رحمت الله من روح الله د الله د رحمت نه مایوسي به نه کوې که ته ډېره زیات هم ګمراه شو شیطان دې خطا کي او یو ځل هم راشي او د الله په حضور کې سجده ولګوې چې الله بس زه معافي غواړم نو شیطان چې څومره خواري در باندې کړې ده ټوله د په وبولو شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله عرفات ته لاړ الله یې تاسو ټول بوتلی کې او ګور یو خبره درته کومه چې د حج داخلي شروع دي نو کوم مسلمان باندې چې حج فرض دي هر چا ته پته ده چې په ما فرض دی او که نه نو هغه داخلي وکړي ښه بینکونو په ذریعه هم داخلي شروع دي
او دا باقی دا نور ایجنټان چې کوم دي هغوی به هم څومره د پس داخلې شروع کوي نو دې کې سستي مه کوئ. نو چې نبی علیه السلام مبارک حجة الوداع د اخیري حج جمعه هم ده او عرفه هم ده او د عرفات په میدان کې ودرېدو. جبل رحمت ته مخامخ یو ځای دی، هغه ځای کې نبی علیه السلام مبارک خطبه ویلې ده او چې دا اوس کوم ځای کې مسجد نمیره د جومات دی، دا د نبی علیه السلام مبارک د خیمې دی، دې کې خیمه وه. نو ودرېده او د صحابه کرامو دا ډېر لوی هجوم دی، تقریبا 1,40,000 کم و بیش صحابه کرام ملګري ورسره دي، څوک په غر د پاسه دي، څوک یو طرف ته دي، څوک بل ته دي. نو نبی علیه السلام مبارک هلته کې یو 3 سوالونه د الله نه وکړل، 3 دعاګانې وغوښتل. 3 کې 2 دعاګانې قبول شوې، یو دعا چې ده نو هغه وخت قبوله نه شو، د هغې جواب ور نه شو نبی علیه السلام نه په ها کې او نه په نه کې چې دا قبلو. نو چې نبی علیه السلام مبارک واپس راغی مزدلفې ته، نو مزدلفه کې یو ځای دی جبل قزح ورته وایي او ډېر د دعا د قبلېدو ځای دی. زموږ علما لیکي چې د اسمان لاندې د ځمکې د پاسه دا دعا د قبلېدو دغه ځای نه مبارک ځای بل نشته، حتی چې د بیت الله د منځ نه هم هلته دعا ښه قبلېږي او بل هغه ځای کې دعا قبلېږي خو د هغې مخصوص وخت دی. ګورئ دا هم نه چې ګنې هر ټیمه، هغه همدغه د مزدلفې په ورځ باندې د سار د مانځه نه پس د نور ختو پورې ټیم کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم هلته کې خیمه وه چې کوم ځای خیمه وه نو هلته اوس د مزدلفې جومات جوړ او دا جبل قزح هغې سره نږدې غر هلته نبی علیه السلام مبارک هغه 3 دعا وغوښته. نو چې هغه 3 دعا یې وغوښتله رب العالمین قبوله کړه، دا مې همدله قبوله کړه. نو نبی علیه السلام مبارک فرمایي وی خندل، ډېر یې وخندل. نو صحابه ورته وایي د الله رسوله دا خو د خندا مقام نه دی، د جړا مقام دی، ځکه دعا کې خلک جاړي او نبی علیه السلام په جړا کې هم دعا وغوښتله. دا ودې خندل ولې؟ وی شیطان مې ولیده، وی کله چې ما ته رب العالمین اعلان وکړ چې دا دعا مې دله قبوله کړه نو شیطان راته الله وښو، وی خاورې راغشتې په سر د پاسه یې اچولې او چغې والې واویله واویله او منډې والې چې تباه شوم او غرق شو. ځکه نبی علیه السلام د امت لپاره دعاګانې غوښتې وې او ډېرې قیمتي دعاګانې غوښتې وې او په هغې کې یو دعا دا وه چې یا الله که ستا څه حق یي زما په دې امت باندې او ستا نه معافي وغواړي نو تا ته دا درخواست کوم چې ورته یې وبخه، او که ستا په دې امت د بنده حق یي او دې تا نه معافي وغواړي الله نو هغې نه مو څه طریقه جوړه کړه. نو چې الله د چا نه رضا شي، ګوره د بنده حق نه معاف کېږي، په دې غلط فهمۍ کې به نه پرېږدي، او که الله د چا نه رضا شو نو هغه طریقه دا ده. نبی علیه السلام مبارک فرمایي، ګوره نبی علیه السلام مبارک وخندل، وی د الله په حضور کې مې الله ته داسې وی یا الله چې دا د چا په چا حق دی دله جنت ورکه کړ، ورته ووایه چې تا له دا جنت در کوم او دا مسلمان ته دا خپل حق معاف که کړ، نو دی به یې ورته معاف کړي. اوس پردي حق الله نه معاف کوي، او که الله دله جنت ورکوي چې حاجي صاحب تا له جنت در کوم ځه دا فلان کې وبخه، او دی وایي زه به دا جنت به والم او دا فلان کې به وخم، ده راته خپل حق وبخه. نو شیطان وی په سر خاورې واچولې او منډې والې او جړلې چې تباه شوم او برباد شوم هلاک شوم. نو د دې بیا د ده خواري چې الله ضایع کړي او برباد یې کړي، په جنګ بدر کې دی د کافرو په صف کې ولاړ دی شیطان او د کرز ابن جابر په شکل راغلی، دا یو ډېر لوی دا یو ملک و او راغی ابوجهل سره لاس نیولی دی او دی مه یېرېږئ زما قوم هم را روان دی، 3,000 مې قوم را روان دی، 3,000. ابوجهل بار بار تپوس کو دی خو دا کرز په شکل و د هغه لوی ملک په شکل و، هغه تپوس کوي هلکه هغه لښکر دې راونه رسېد هغې غر نه شاته را روان دی، سپیکر چې ونه کړي، خو چې کله جنګ شروع کېږي زما قوم به را رسېدلي. ابوجهل په دې خوشحاله ملګرو ته یې وی خفه کېږئ مه، تاسو هم 1000 کسان یې، مسلمانان خو دا 100 کسان دي، او د دې کرز ملګري چې دي نه هم د دې غر نه پورې غاړه را روان دي. او چې د مسلمانانو د کافرو لښکر یو بل ته مخامخ شوې که نه او فرشتې راغلې، فرشتې د بدر یو غر دی په هغې د پاسه د میږو په شکل کې دا میږي نه دا وزر وله زه چې صحیح که نه اته چته یې نه ایله مې میدان ته مې راوستې اوس به دې پته ولګي
دی خو بیا لکه دا مشرف خپل او پردی نه پیژني بیا خپل تمثیلې ورته کوي او پردي تمثیلې ورته کوي رامې ورته اوس به ته پته ولګي کوم خوازې وایي به ته ما ته لاس پرېږده ابو جهل یې راکاږي او ابلیس ته لاس راکاږي خدای بدبخته ته اوس څه یې نه هغه د دنیا فرشتې راغلې د یو فرشتې مقابله نه شو کولی بابا اوس ته د زرو فرشتو مقابله رامې ورته اوس به ته پته ولګي اني ارى ما لا ترون لاس یې ته وویسته هغه ابو جهل سره د هغه خپل لښکر یې پې تباه برباد او مختلف سکیمونه حربونه دي بدبخله ورځي یو ځل یو دغه کې یو سړی نیک سړی دی د دیوال په سوري باندې ملاستې مسلمان دی وله راغی ای پاسه لک او ورته وایي ولې د خوبه دې ویستم خوار شوي دیوال راغورځېږي پاسه دیوال د باندې راغورځېږي هغه زر پاسه جامې وڅنډلې خو چا خوښو دیوال را پرېوت چې را پرېوته دغه سړي ور منډه کړې او د شیطان دی خو انسان په شکل د شیطان خدای را سره خوب ته خو زه د مرګه بچ کړم ته څوک یې او تا خو ما سره ډېره ښېګړه وکړه که دا دې زه د خوبه نه وي راویښ کړې او دا دیوال په ما را پرېوتی وې خو زه خو بیا دڼیا کړې وې مړه به وې اوس خدای را سره خو وکړه وایي مړه دواګانې مه کوه سړیه وایي ته څوک یې ته خو ډېر ښه سړی د مرګ وایي زه خو شیطان یم اوهو شیطان ته ګوره او ښېګړې ته ګوره تا خو ما سره ښېګړه وکړه ته څنګه شیطان یې وایي ښېګړه مې سره نه ده کړې ظالمه دا دیوال لا پروتې اوس به شهید شوی وې ته به م راته په جنت کې نیغ نیغ کېدې شهادت نه مې بچ کړې د شهادت مرګ رونو د کافر په مقابله کې د دشمن او د کافر په مقابله کې رب العالمین زموږ ته د شهادت مرګ را نصیب کړي ډېر قیمتي مرګ دی لکه دا خلک وایي دا جامع حفصه کې چې دا څومره ماشومان او جینکې او زنانه نو ټیک د وارثان خو خپوي او مسلمانان هم خپوي خو هغوی ته رب العالمین د شهادت مرګ ورکړي او بیا داسې د شهادت مرګ چې د خپل مسلمان رور د لاسه د شهادت د مظلومیت مرګ او نبی علیہ السلام فرمایي د شهید متعلق چې ارواحهم فی جوف طیر خضر لها قنادیل معلقة تحت العرش تصرح من الجنة حيث شاءت هذه روحونه به د الله د عرش لاندې وي لاندې او په الوتکو کې به او چې کوم ځای کې د جنت خوښې چکرې به لګوي چې کوم ځای کې خوښوي جالې به د عرش لاندې چې راځي واپس د الله د عرش لاندې به ټیکانې به هلته نو دا خبیث له مختلفې حربې او طریقې ورځي نه پیغمبر پرېږدي نبی کریم صلی الله علیه وسلم مونځ کو دا په جومات کې د انور تندر نیولی د هغې مونځ یې کو چې مونځ یې کو را رسته شو بیا لږ ساعت پس مخکې شو چې سلام یې وکړه د صحابو ته تپوس وکړه د الله رسوله په دې مانځه کې رسته شو دا ولې او بیا مخکې شو دا ولې وی شیطان راغی او د اور لمبې راوړه او ما ته یې په دې ځمکه د پاسه وغورځوله نو یې رسته شم وی نیت مې وکړه چې راوینیسم په وتښتېد او وی که رانیولې مې وې نو بیا به مې د جومات په دې ستنې پورې تړه چې د مدینې منورې د خلکو پې لوبې کړې وې وی الله رسوله رانیولې به دې و که نه وی د سلیمان علیه السلام دعا مې را یاده شو د هغه ده زما ضرور د سلیمان علیه السلام چې رب هب لي ملکا لا ینبغي لاحد من بعدي هغه دا دعا کړې وه چې الله داسې بادشاهي راله راکړي چې زما نه پس د بل چا نه نو د هغه په پیریانو په شیطانانو باندې هم تسلط و نو که ما دې رانیوه خو بیا خو زما هم په دې پیریانو په ځای خو هم د پیري راته په شیطانانو هغه تسلط راته زما هم پې د پاسه هغه خپل تسلط راته نو د سلیمان علیه السلام هغه دعا کې نیمګړتیا راتله نو ما پرېښود رددته خاسئا مې چې زه چخې خیروب شي او چې دا ور مخکې شم نو دا الله جنت راته وښو وی نیت مې وکړه چې یو د انګورو غونچک ترې راوشکوم وی بیا مې پرېښو او که دا غونچک مې راشکولی و نو تر څو چې دنیا آباده و تاسو به ترې میوه خوړه او خلاصېده به نه نو ګوره دا شیطان په پیغمبر مملکی خو الله دې پیغمبر ساتي نبی علیہ السلام مبارک په خپله فرمایي چا یې تپوس وکړه وی نبی علیہ السلام وفرمایي وی هر انسان سره شیطان شته صحابه یې تپوس وکړه د الله رسوله تا سره هم شته نبی علیہ السلام وفرمایل او ما سره هم شته خو زه الله د هغه نه محفوظ ساتلی پیغمبران الله د شیطانانو نه محفوظ ساتي زه د الله محفوظ ساتلی او بیا د پیغمبر نه پس د پیغمبر په نږدې امتي خو مضبوط وار کوي خو نه پرېږدي څومره چې نږدې وي په هغه حمله کوي کوشش کوي
چې دین ولا خراب کړي. کوشش کوي ګوره دا د الله ډېر لوی قدرت دی. الله فرشتې را مقرر کړي چې موږ ساتي. یعنې که دا فرشتې نه وي که نه دا نیکان به ګوره د شیطانانو وجلي پرېښې به یې نو ځکه غټ دشمنان یې چا باندې به یې اور اچو، چا باندې به په ټوپک ډس کو، په چا باندې په چاړه به یې غذار کو. دا خو الله تعالی فرشتې دی. قرآن کې الله یرسل علیکم حفظة، د هغه فرشتو په ذریعه الله تعالی د انسانانو حفاظت کوي. که دا نه وي یو نیک انسان او یو عالم او یو بزرګ به یې نه وي پرېښی. او بیا خصوصا د مرګ په وخت کې دی ډېره زبردسته حمله کوي. امام رازي رحمت الله علیه فخر الدین رازي ډېر لوی عالم تیر شوی دی. دومره لوی عالم تیر شوی دی او تفسیر یې لیکلی دی. که تاسو د هغه تفسیر وکتو نو عام مولیان د هغه په هغه تفسیر پوهېږي هم نه چې څه پکې لیکلی. یو ډېر بهترین او د عقلیات او د نقلیاتو نه ډک یو تفسیر یې لیکلی دی او فلسفي عالم تیر شوی دی. یو بزرګو په هغه زمانه کې شیخ نجم الدین رحمت الله علیه د هغه سره د امام رازي رحمت الله علیه نسبت و. نو یو ځل دا بزرګ اودس کوي او خپل شاګرد مرید ورته اوبه اچوي. نبی علیہ السلام مبارک فرمایي چې په اوبو کې به اسراف نه کوئ، په اودس کې به ډېرې اوبه نه لګوئ. دی لګیا دی الله سینځي او هغه مرید ورته اوبه اچوي. یو لوټه یې تشه کړه، هغه مرید لاړ، اوس بله لوټه. ده سوچ اوس بل ځای کې دی مرید ورته لګیا دی اوبه اچوي. ډېرې زیاتې اوبه استعمال کړې. مرید هم حیران دی چې نن خو صاحب بله اوبه استعمال کړي، دا خو دې اسراف وکړه. خو په دې اخر کې داسې یو چونګ اوبه راواغېشتې، داسې یې وویشتې. او زه به پښتو کې ته معنا وکړم چې اوبه یې وویشتلې. وی ورته وایه چې بې دلیله خدای یو دی، بې دلیله خدای منم. او چې دی څنګه ووی هغه مرید ته وی اوبه راته واچوه او داسې وکړه. مریدانو یې تپوس وکړه، وی حضرت څه چلو تا خو نن بله اوبه په ځان باندې استعمال کړې. زیاتې اوبه استعمالول خو ګناه ده، اسراف دی. او بیا دا دې اوبه دې کم خوا ویشتې او دا ودې ویسو. وی ما ته الله امام رازي راښکاره کړه. فخر الدین رازي د مرګ په حالت کې وساتې وته او هغې ته مې توجه شوه. د بزرګانو ته کشف کېږي. کشف یو شی به ظاهر کې تا ته نه ښکاري، هغې ته به الله ښایي. وی زنکدن کې پروت او شیطان سره مقابله وه. د زنکدن په وخت کې ګوره دا خبیث مضبوطه حمله کوي. شیطان ورته وایي چې وایه که نه الله شته. ده ورته وایي او څه دلیل دی؟ یو دلیل یې ورته ووایي. شیطان ورته وایي مړه دا دلیل خو دې بیکاره دی، هغه یې ولا باطل. د یو کتاب لیکلی دی امام فخر الدین رازي د الله تعالی په وجود سل دلیله لیکلی دی. سل وی دا دلیل خو دې بیکاره دی. امام فخر الدین رازي ورته وایي ښه دا دویم دلیل چې هغه دویم دلیل یې ورته پیش کړی دی. وی دا دې بیکاره دی، دا هم باطل. دریم دلیل یې ورته پیش کړی دی او شیطان سره مناظره مقابله شروع ده. دریم یې ورته وی دا دې باطل. اخیری او زه ته په توجه یم د الله د کوم ځای نه ښایي، دی د لر ځای نه ویني. وی اخیری سلم دلیل ته خبره ورسېدله. وی ما وی چې دا سلم دلیل ورله برباد کړي خو دا تړی راله د ایمان نه تېری. وی بس یو چونګ اوبه مې راواغېشتې ور ومې نوستې او اواز مې وله ورکړه چې ورته وایه چې بې دلیله خدای منم. وی الله زما هغه چونګ اوبه د امام رازي سینې ته ور ورسولې او امام رازي ورته وویل چې ابلیس صاحب مستړې کوه، دلایل پرېږده، بې دلیل الله موجود دی یو دې منم. وی شیطان د هغه د زړه نه خپلې نوکې وویستې او امام رازي سره د ایمان نه د دنیا نه لاړ. د زنکدن وخت کې امام رازي غوندې سړي ته نښتی دی، په دلایلو نه شي والی. هغه غروره په جنتونو کې ګرځېدلی دی، په اسمانونو کې چکرې والی دي، د هر پیغمبر خبره یې اورېدلې ده، په دریابونو ګرځي، په دنیا ګرځي. یو لطیفه غوندې ده خو د عبرت ته. یو زمیندار چې و نو هغه یوې کوله یوې او شیطان وله راغی، خصوصا مسلمان شیطان ورته انسان په شکل کې راغی. وی زمیندار کاکا یو خبره ته کوم، خدای څو خدایان دي؟ هغه ورته خدای یو دی. وی څه دلیل دی راسره چې خدای یو دی؟ دا زمیندار کاکا ورته وی دلیل غواړې؟ وی ښه ودرېږه چې دلیل درته وویل. یو یې ودروله او هغه د غوان هغه چوکه هغه خو مضبوطه چوکۍ که نه، هغه د خون نه جوړوي که د څه نه جوړوي، هغه سیخ پکې لا بیلي، هغه چوکۍ راواغېسته او ورپسې ورغی. وی تا خو چوکه راواغېسته ودرېږه، دلیل درته ښیم.
دلیل د تخیمه شیطان دی وتښتېده خدای دې بېخوبه دلیل مه وایه به زه بې دلیله دا منم چې الله یو نو شیطان سره مقابله کېږي نه دنیا کې چې ستا نه لږ غوندې پوه هغه سره مقابله نشي کولی شیطان سره به څنګه مقابله وکړي مونږ ته الله وایي مونږ ګوره چا پیدا کړي یو الله پیدا کړي دا ښکلی شکل چا را کړی دی الله را کړی دی د امام شافعي رحمت الله علیه چا تپوس وکړو وایي د الله په وجود د سره دلیل شته وی یو وایي څه دلیل وی ګوره د توت پاڼه ده چیلی یې خوري نو پچې ته پیدا کېږي او د دې توت پاڼه د ریخمو چینجې یې خوري نو ریخم ته پیدا کېږي او د دې توت په پاڼه باندې چې کوم هغه جوله پرتی سلیخ پروت وي د شاتو مچۍ پې کیني د هغه په خېټه کې د شات پیدا کېږي ګوره یو پاڼه ده او درې مختلف څیزونه یې خوري او د هغې په خېټو ته چې رسېږي نو یو ځای کې ته شات جوړېږي بل طرف ته د ریخم جوړېږي او د چیلی خېټې ته چې ورسېږي نو پچې ته جوړېږي امام ابو حنیفه رحمت الله علیه زمونږ د دین لوی امام دی د هغه په زمانه کې یو دهري هغه خدای نه منه نو یو ځای کې ورسره مناظره مقابله جوړه کړه د بادشاه په دربار کې امام صاحب رحمت الله علیه قصدن هغه د بادشاه دربار ته لږ غوندې لیټ ور ورسېد هغه دهري چغې جوړې کړې وایي دا ستاسو امام دی دا ستاسو ملا دی د وعدې پابندي نه کوي ټایم څه وخت دی او دې څه وخت خلکو مې چې امام صاحب به کېدای شي مقابله به نه شي کولی باس به نه شي کولی ځکه لیټ شو امام صاحب ور ورسېد چې ور ورسېده دهري چغې جوړې کړې وایي دا ستا وعده ده تا ته د مسلمانانو مشر یو ځان تعلیم وی امام صاحب ورته ویله ما لار غلطه کړه په دریاب رالم وی دریاب ته چې راورسېم کشتۍ نشته وی خدای پاک اوس مې مقابله ده د هغه سړي سره او کشتۍ نشته وی دی کې یو اونه وه هغه اونه خود به خود اره شو او بیا خود به خود اره وګرځېده او هغې نه تختې جوړې شو سړی نشته او تختې ته وي ناشنا واقع مې ولیده او بیا ترکان نشته هغه تختې یو بل سره یو ځای شو ټسار کېده او میخونه پکې راغلله او صاحب هغې نه کشتۍ جوړه شوه وی بیا ورو ورو راله زما د اخواله او داسې را ټیټه شوه لکه یو څاروي ته چې څاروي ټیټېږي چې سړی پې سورېږي ورته راوختمه او مانګي نشته او نیغه دې طرف ته راله وي دا ناشنا قصه مې نن ولیدل هغه دهري چې دی هغه چغې جوړې کړې دی دروغ ورته لا ګوره ترکان نشته او کشتۍ جوړه شوه ارکش نشته او اونه راپرېوته او تختې ته جوړه شوې مانګي نشته او دې کشتۍ کې راسور شو یو طرف نه بل طرف ته راپورېوت وایي خلکه دا دروغجن ما سره باسونه کوي دومره غټ دروغ امام صاحب ورته وایي دا نه منې وایي نه وایي بس زما ستا فیصله خو شو ختمه شوه وایي نه باس به کوي بس ختم شو که نه وایي یو کشتۍ بغیر د مصري نه نشي جوړېدی تا په خپله ومنله یو کشتۍ دا دومره لوی نظام به بغیر د الله نه څنګه جوړ جوړونکي نه بغیر څوک جوړ او یو راکوټې غوندې کشتۍ بغیر د مانګي نه د ډرایور نه چلېدی نه شي ته په خپله نه منې عقل دې نه علي چغې دې جوړې کړې دومره لوی کائنات دا دومره لوی نور او سپومې او دا ستوري دا نظام به بغیر د یو چلونکي نه څنګه وچلېږي وفي انفسکم افلا تبصرون قرآن کې الله فرمایي که تا د خپل ځان ته مکتل ته به وپېژنې چېرې د دې وجود دپاره یو خالق او یو مالک او یو جوړونکی ذات شته نو شیطان به راته څه وایي د شیطان چال یو خو د کبر دی دویم چال یې سره د شریعت د الله او د رسول د وینا په مقابله کې دی به د عقل نه مخکې کوي او د الله او د رسول د وینا په مقابله کې ګورې عقل هېڅ شی نه دی ولې زما عقل هغه ځای پورې کار کوي چې کوم ځای پورې زما نظر لګي زما د نظر نه اخوا زما عقل کار نه کوي او د الله علم محیط دی اسمانونو نه پورته لاندې تېره شوې زمانه راتلونکې زمانه پټ ښکاره قرآن کې الله فرمایي وی چې څومره اونې دي په دې مخ د ځمکه او د هغې نه څومره پاڼې غورځېږي الله وایي زه پې خبر او په دې ځمکه کې چې څومره تخمونه دي تخمونه یو زمیندار چې د شړشم دانې راولي او په ځمکه کې ونولي د شړشم خو ډېرې وړې دانې دي خو که ده د غنم دانې راواخېستې او په ځمکه کې ونوستې دې د خپلې دانې بیا معلومولی شي زما دانه په کوم ځای کې پرته ده څومره دي نه او الله وایي دا ټولې ما ته معلوم وما تسقط من ورقة الا يعلمها او چې څومره هغه تخمونه دي فی ظلمات البر والبحر الله اکبر د ځمکې او د دریاب په دې غاړو کې په دې تیارو کې چې څومره تخمونه پراته دي الله وایي ما ته معلوم
نو د انسان دا ناقص علم او عقل او پویا د الله او د رسول د علم په مقابله کې شي نه. نو د شیطان دویم چال سره د شریعت د الله او د رسول مقابله کې به دې تا ته دغه راوړي، عقلي دلایل به راوړي، سوچونه به راله خرابوي. ښه، او دریم څیز د هغه ضد دی ضد. نبی علیہ السلام مبارک فرمایي چې کله قیامت شي دنه به دا دغه سا وباسي اسرائیل علیه السلام، دی به منډې وایي ابه ورپسې وي، لږه موقع به ورکوي او دی به سجدې لګوي. نو دی به یو ځای کې سجده ولګوي. نو چې سجده ولګوي نو اسرائیل علیه السلام به ورته وایي ای ابلیسه، د خپل نوم عزازیل دی، عزازیل، او ابلیس د ده لقب دی، ابلیس د الله د رحمت نه مایوسه ته وایي. نو دی به سجده ولګوي. اسرائیل علیه السلام ورته وایي ای ابلیسه بېوقوف بچیه، پته راته کوم ځای سجده ولګوله؟ وی ولې؟ وی آدم علیه السلام قبر دی مخکې، دا خو پته نه لګي دی خو سجدې لګوي او چغې وباسي. وی آدم علیه السلام قبر دی مخکې، وی دی به هغه وخت راپاڅي چې توبه توبه معافي غواړم معافي غواړم معافي غواړم، دومره ضدي. او نبی علیه السلام مبارک فرمایي چې کله دی جهنم ته الله ور واچوي، قرآن حکیم کې الله فرمایي جهنم ته، نو ده ته به جهنمیان راغون چې دی به ورته تقریر کوي. وقال الشيطان لما قضي الامر ان الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فاخلفتكم. دا ټول جهنميان به دته ناست دي، هغوی به ملامته کوي چې سپېره ستا د وجې نه موږ تباه شو. دی به ورته وایي تقریر به کوي، د اور په کورسۍ نبي علیه السلام فرمایي دی به ورته کښېني ان الله وعدكم وعد الحق، الله سره وعده کړې و، رښتیا وعده کړې ووعدتكم فاخلفتكم، ما هم وعده کړې و دروغ مې کړې، ما وی نه قیامت شته او نه جنت ته او نه دوزخ ته، هغه دروغ وختل، دروغ مې راته ویل. او الله چې کوم وعده کړې وه چې زما څوک تابعداري جنت ته به ځي او که څوک مې نافرماني دوزخ ته به ځي، الله خپله وعده پوره کړي. وما كان لي عليكم من سلطان الا ان دعوتكم. د جهنميان له بسترې ګوتې وسمنډي مړه وي تاسو کې ما پړې خو نور اخلي چې په زور مې راباندې بت ته سجدې کولې، تاسو ذلیلې ومسئ، خو صرف اسې مې اړه کې راته دعوت کو، زما منلو چې کوم الله پیدا کړی وی د هغه نه منله، چا چې دله نعمتونه در کول د هغه نه منله او زما هغه فکرونه او سوچونه هغې پسې روان وی. ما کان لی علیکم من سلطان، ما خو تاسو کې څه پړي نه دی اچولی، ته زور خو مې در باندې نو، الا ان دعوتکم فاستجبتم لی، ما اسې دعوت مې در کو زما خبره مو منله. فلا تلومونی، ما مملا ملامته کوي، ولومو انفسکم، ځان ملامته کوي چې د هغه لوی ذات چې کوم ستاسو خالق او مالک او د دنیا نعمتونه او بچي او ښکلی شکل رزق مسلماني ایمان یې در کړی ام پرېښود ما پسې روان شوې. ما انا بمصرخکم وما انتم بمصرخیه، نه تاسو زما فریاد لر کولی شئ، زما د چغو جواب کولی شئ، انا د ستاسو د چغو جواب کولی شم، ستاسو نه فریاد نشم اخیستی. انی کفرت بما اشرکتمونی من قبل ان الظالمین لهم عذاب علیم. که تاسو په دنیا کې زما تابعداري کړې ده زه د هغې نه انکار کوم، نه به م کوله، چا راته وي چې زما تابعداري کوي، ظالمانو له د الله لوی عذاب. نو او یا زره کاله چې دی په جهنم کې تیر کې نبی علیہ السلام مبارک فرمایي او یا زره کاله د جهنم د یو سکنډ د عذاب نه دې الله وساتي. ګوره نو راو به یې باسي، دی به چغې وله او کرکې به وباسي او وي داسې په جهنم کې دی تاویږي، کلمې به ترې وتې وي لکه وي چې د هغوی په دې ګاڼې تاویږي. نو راو به یې باسي، هلکه زه بخم دې معاف کوم دې، خو اوس یو کار وکړه. وی څه کار وکړم؟ وی آدم علیه السلام طرف ته اوس سجده ولګوه، اوس ته معاف کوم. وی الله داسې اوس دا نه کوم، دا نه کوم. مولوي صاحب زموږ خدای پاک وبخښي، هغه تقریر کې دا ټکې وویل، اوس مې یېرې څوک بابا اوس وفات شوی دی چې هغه دا ووایي چې اویا زره کاله الله په جهنم کې وسوځئ او بیا راوباسي او ورته ووایي چې اوس آدم علیه السلام د سجده وکړو، دوی چې دا نه کوم. نه بابا والا عذر کوي، مولوي صاحب کافر پښتون دی وایي. زد دی زده، دا را ده زد، الله یم د زده وساتي. نو څو صفتونه شو یاد به م شي، څو صفتونه شو، یو کبر لوی چې الله ته سینه دبول، او دویم د شریعت مقابله کې عقل استعمالول، او دریم زد. دا درې صفتونه که مونږ کې پیدا شو دا شیطان صفتونه دی، الله رحمته وساتي. ان کید الشیطان کان ضعیفا، قرآن کې الله فرمایي چې شیطان سکیمونه سازشونه دا ډېر کمزوري دي، کبر نه ځان ساته. نبی علیہ السلام فرمایي که د یو انسان په دماغو کې د اوري د دانې عمره کبر وي، د اوري د دانې عمره کبر، نو د جنت خوشبویي پې حرامه ده.
اله به جنت ته ځي چې دا قبر ته وځي حالانکې د جنت خوشبویي د 500 کالو په مزل محسوسېږي دا د شیطان صفت دی او د شریعت مقابله کې عقل استعمالول او ضد کول او الله فرمایي وی د در صفتونو نه ځان ساتئ د تابعدارۍ نه ځان ساتئ او عجیبه دلیل الله وایي قسم دې خو چې کله قرآن حکیم کې دا ټکې راشي نو داسې خفه غوندې شم الله فرمایي وی دا څوک دی لکه یو سړی چې هله پیغور ورکوي که نه مړه ته د سره ګرځي ستا پلار یې کنځلی دی ستا مور پلار ته کنځل کوي الله وی دا هغه کس دی اخرج ابویکم من الجنت وی ستا مور او پلار یې د جنت ته رسېدلي نو مور او پلار باندې غیرت ولې نه کوي آدم او حوا علیهم السلام دی د جنت نه راوستي نو ستا مور او پلار یې د جنت نه رسېدلي نو چې سړی په مور او پلار غیرت ونه کوي یو او دویم څه چې دی دویم دا چې ستا د مور او پلار نه جامې لرې کړي دي بربند کړي دي ستا مور او پلار جنت نه رسېدلي او بیا بربند کړي دي جامې یې تیسي لیریهما سوآتهما جامې یې دي نو چې مور او پلار یې درته دومره بېعزته کړي دي چې د هغې نه جامې وویستې د جنت نه یې دله راوویستل نو ته داسې سړي سره ملګرتیا کې د دې انسان تابعداري کې دا غیرت پکار دی حیا پکار ده چې داسې انسان دې سړی تابعداري وکړي ورونو ډېر خطرناک دشمن خو دی قسم دې زه خو کله کله وایم که دې خدای مونږ ته چېرته وښو چې څه چل به ورسره کوو ډېر خطرناک دشمن دی داسې دشمن دی چې پټ دی ښکاره دشمن سره خوار څه کولی شي او پټ دشمن سره زړې څه کولی شي په سترګو نه ښکاري پټ دشمن دی او بیا جالی د انسان د زړه په خوا کې د نفس اماره بالسوء د هغې په شکل کې جاله پرته ده په دې کې نبي علیه السلام فرمایي ان الشیطان یجري من الانسان مجرى الدم وی د انسان په رګونو کې دا شیطان داسې ګرځي لکه وینه چې ګرځي او دومره طاقت ول رب العالمین ورکړی دی وی که دې په ځمکه کې وي او یو انسان په اووم اسمان کې وي د ځمکې نه د هغې انسان په ړه کې وسوسه اچولی شي داسې مضبوطه وسوسه دل الله ورکړې ده نو ته به وایې چې د دې بلا نه په زه خلاصېږي دا ډېر خطرناک ده نو په څه خلاصېږي په سترګو نه ښکاري وسوسه اووم اسمان ته رسولی شي نفس اماره بسو جالی زما زړه سره پرته ده زما په رګونو کې ګرځي نو یو دم یې الله ښولی دی هغه د الله ذکر دی ذکر چې کله هم د الله ذکر کېږي په دې زړه کې وایي الله الله یا لا اله الا الله دې به تښتي د ده یو صفت خناس دی خناس تښتېدونکي رستو کېدونکي ته وایي نو که ته وایې زه د شیطان نه بچ شم د الله ذکر کوه دې به رانه تښتي او حدیث پاک کې راځي چې څوک بانګ وایي بانګ هم د الله ذکر دی که نه نو چې بانګ شروع شي دې تښتي دا شیطان او ټیزونه اچوي ټیزونه او هغې پورې منډې وایي چې دې دا بانګ اواز نه اوري نو بیا راشي چې بانګ ختم شي نو چې بیا اقامت شروع شي اقامت بیا د الله ذکر دی نو بیا تښتي منډې وایي نو چې اقامت ختم شي نو بیا راشي د انسان زړه ته کښېني نو دا انسان اله پرېږدي چې دې سلام وګرځوي او پته ورته نه لګي چې ما 3 رکعاته وکړل او که 4 مې وکړل هغه زور د انسان نه بس نو وروڼو دا 3 صفتونه د شیطان دي الله دې موږ د 3 صفتونو نه ساتي او ورسره د الله ذکر کوئ ذکر الله چې ذکر څومره زیات کوئ هغه به د شیطان نه محفوظ دی بس شیطان نه خلاصېږي د الله په ذکر چې خوله خوځوئ د الله ذکر دا غیبتونه او دا کنځلې یو بل پسې سپکه ویل دا ټول د شیطان صفتونه دي د دې نه به ځان ساتو او اخري یو ټکې وایم یو شیطان دی هغې ته قرین وایي هغه چې دې څنګه دا شیطان اګی چی ګورې ښه دا ابلیس ما ته ورته د نسل بدل شوی دی د پیریانو جدا طریقه باندې نسل پیدا کېږي لکه څنګه چې د انسانانو پیدا کېږي او د ده دا جنس الله بدل کړي دی اګی چی او هغه اګی د خپل ترخ کې ګرځوي نو چې کوم اولاد د اګوره پیدا کېږي ډېر زیات دي او چرګې ته اګی کېږي زوره بچي راوړي نو بلا اګی چې سپېره بچي او بلا بچي پیدا کېږي نو هغه بچي پیدا کېږي کم مخلوق چې د اګونه پیدا کېږي هغه د شمېر نه زیات دي لکه ماشي شو مچان شو یا دا نور د هغې شمېر څوک نشي کولی نو یو انسان پسې هغه نور شیطانان خو وي خو یو دی چې هغه څنګه دی پیدا شو نو یو ورپسې ولګوي وایي ته به راده نه جدا کېږي تر مرګه پورې به ته د سره یې تو دوی کوي ښه دا بل خو راته ده ووایه بشیرجانه تو دوی کوي ښه کیسټ به بیا ولګېده ته مې چل خولی ذکر به کوې که جبلي نو حاصل دا دی چې دغه دی دا څه مې ویل نو هغه ده چې دې څنګه ورپسې خپل بچي ولګوي تر مرګه پورې هغې ته قرین وایي
نو چې دی کله جهنم ته دا سړی ګمراه شي که نه او دا جهنمي جهنم ته غورځېږي نو دغه شیطان چې دا کم د سره پیدایشي ملګری دی دا به ورسره په یوه اتکړی وتړي او دواړه برق جهنم ته غورځوي د انسان دا ګمراه انسان او دغه شیطان چې د ماشوموالي نه ورسره ملګری دی دا به ورسره په یوه اتکړی تړلي په جهنم کې به یې غورځوي مولوي صاحب د خدای پاک زمونږ وبخي هغه به وي وی د جهنم دا سزا خپله ده وی دا ډېره لویه بېغیرتي ده چې سړی په جهنم کې د شیطان سره لاس تړلی پروت یو واقعي دا ډېره لویه بېشرمي ده بېعزتي ده چې شیطان سره چې دې خوا ګوري چې بعضې مسلمانان د نبي علیه السلام د لاس مبارک د حوض کوثر وبس کي بعضې د هغه د چترۍ لاندې ولاړي بعضې هغې سره یو ځای جنت ته روان دي او بعضې د شیطان سره لاس تړلی جهنم کې پراته دا ډېره لویه بېشرمي ده الله دې محفوظ وساتي او که څوک دعا کوي نو بل سړي ته نه دي پکار چې هغې سلام واچوي خو که سلام یې واچو نو د سلام جواب واجب دی فرض دی دعا په دوران کې ورته جواب کولی شي امام سلام وګرځوي او مقتدي لا په التحیات لله یا په اللهم صل کې وي مقتدي سره امام سره یو ځای سلام ګرځوي که نه ګوره عبده ورسوله پورې به خامخا وایي او چې عبده ورسوله پورې مقتدي مونځ ورساو نو بس امام سره بیا سلام ګرځوي ځکه دا وروسته درود شریف ویل یا دا دعا کول دا سنت دي او د امام تابعداري واجبه ده نو عبده ورسوله پورې خو به لازمن وي او که د هغې نه اړولې او امام وایي چې السلام علیکم ورحمت الله نو دې د باقي خبرې پر منځ کې دي پرېږدي او امام سره یو ځای د سلام ګرځوي جینۍ د خاوند کور ته په ډولۍ کې وړل څنګه دي بلکل ښه خبره ده ډولۍ خو ډېر د عزت شی دی او چې پټه طریقې سره په ډولۍ کې یوړلی شي دا ډېر د عزت طریقه ده او دا ښه خبره ده او بل دویمه دا ده چې دغه د پخوا خو زمونږ د مشرانو به دا طریقه وه چې څه موده به بیا دا جینۍ پلار کره تله په ټانګه کې نو هم شاته بیا ورته څادر تړلی خیال دې راغی خیر دور در باندې را روان دی خفه کېږې ما اوس به جینۍ په خپله وایي چې ما ډولۍ ته مه خېږه داسې در سره ځم ګوتې جنګ کې به داسې روانوي او دا په بعضې علاقو کې اوس هم دا رواج شته یا د صدر صاحب سره وزیر اعظم صاحب سره وزیر اعلی صاحب سره دقسې یو ځای په پوټو کې ناست دی ما له یو کارډ ما ځان سره سنبال کړی ما له چې یو دعوت یو کارډ رالیږلی لکه جینۍ دواړو پې دغه دی دا تصویر دی نو دا زمونږ غټه تبعی ده رب العالمین په خپل قرآن شریف کې فرمایي ان الشیطان لکم عدو دا شیطان یقینا چې دا ستاسو دشمن دی د خدای نه دې لرې کوي قبر درته د عذاب نه ډکوي زنکدن درته خرابوي د قیامت په لویه ورځ دې رسوا کوي او بیا د ټولو نه لویه دشمني دا ده چې د دوزخ هغه خطرناک اور ته دې لړکۍ پرېږدي دی نه او د خدای او ستا په منځ کې دشمني پیدا کوي د دین او ستا په منځ کې دشمني پیدا کوي د قرآن او ستا په منځ کې دشمني پیدا کوي نو الله وایي دا غټ دشمن دی ګورې فاتخذوه عدوا د دشمن په نظر ورته وګوره دا دوست په نظر به دته نه ګورې دا ستا دوست شي کېدی دی دشمن وګڼه او که ده ته د دشمن په نظر ونه کتل نو خرابی دی دی به کله دله په داسې جامه کې راځي چې ته به دا خو شیطان نه دی دا خو ماته نیکي ښیي منځ کې به دی شیطان یو نیک سړی چې تهجد به یې کول د شپې یو شپه ته تهجد پاتې شو ناوخته پاسېد غریب نو تهجد خو یو نفلی عبادت دی او زیاتی منځ دی که دی وکړه ډېره فایده ده پکې او که دی ونه کړه نو خدای پاک پې سړي نیسي نه دی چې پاسېد سبا ته ختلی او تهجد پاتې شو منځ یې وکړه ټوله روزه الله ته جړل دومره خدای ته وجړل چې خدایه دا په ما دا خوب دونه خوږ الله دا ډوډۍ ما دونه ډېره وخوړه چې ما له دونه خوب راوست دا ما ستا د عبادت نه ویستم نیکان خلک چې وي هغوی کوشش کوي د شپې کمه خوري چې ډېر خوب نه راځي مونږ ته ډېر خلک دا وایي یاره جي داسې څه وظیفه نشته پاسېدی نه شو د شپې مې د دې دوه وظیفې دي بلکې درې یو دا چې ډوډۍ کمه وخوره چې خوراک دې ډېر زیات وکړه نو دا په وجود کې لازما خوب پیدا کوي
نو یو خبره خدا ده چې ډوډۍ کمه وخوره. دویم څه دي؟ دویم دا دی چې کله سملې آیت الکرسی ووایه. دا دویم شو. او دریم دا چې کله اوده کېږې نو د شپې مونځ ماسخوتن پسې فوري اوده شه، چې ته د 10 او د 11 او د 12 بجو پورې ټي ویګانو ته کښېنې او موبایلونه ګورې او نیټونه ګورې، نو ته بیا سهار مانځلی نشي پاسېدی. تهجد خو لا ډېره لویه خبره ده. نو صالحین او دیندارو خلقو به ځان له اسباب برابرول، دې دپاره به اسباب برابرول چې موږ د شپې تهجد له پاس. نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ځل کور ته تشریف راوړو، نو عامه بستره و، په هغه بستره د پاسه سم لاستوده شو. نو چې بیا را پاسید بیبي ته یې وی دا بستره کومه یو وه، دا کوم ځای وه؟ وی د الله رسوله دا خو ستا هم اقه زړه بستره ده، خو موږ نن درته 4 برغه کړې وه، نور کله به هم په میانځ راماته کړه، یو څادر په میانځ رامات کې 2 برغه شي. نو نن موږ دا چلو که چې یو ځل هم په میانځ رامات کې 2 برغه شو، نو بیا مو په میانځ رابار کړو 4 برغه شوه. څادر امقه دی، امقه څادر دی، خو موږ لږ را ډبل کړی دی چې ته پې لږ په نرمۍ باندې خوب وکې. الله اکبر. رسول الله مبارک وفرمایل دا واپس خپل حال ته واړوئ. 2 برغه ټیکو. وی نن ډېره نرمه وه، نو ما پې ډېر خوب وکړه، د خدای د عبادت نه مې وباسي. واپس یې کړه. نو یو څادر چې ته 2 برغه کې، نو په ځمکې سره به د هډوکي جنګېږي، نو بنده له خوب کم ځای ور دی. رسول الله مبارک څومره الله ته نږدې، څومره مقرب، چې د هغه متعلق اعلان دی او فیصله ده چې دی به د امت سفارش کوي او د ګناهګارو به سفارش به کوي. لیکن بیا هم د الله عبادت دومره شوق او تهجد سره دومره شوق چې بستره راته ډبل کومه، بیا پې خوب راځي. نو دا نیک سړی جړلی چې خدای تهجد مانه ولې پاتې شو، څو ورځې وجړل. نو په سبا چې اوده شو انسان وجود کې فرقي بعضې وخت څه چلی، نو بیا د تهجدو ټیم ته وړېده. نو چې یو سړی راغی ویې ړقاو، وی پاسه، وی ولې؟ وی پرون هم اوده پاتې شوی، وی تهجد د نه پاتې کېږي. دی خوشحاله شو چې شکر دی خدایا چې دې سړي زه را پاسولم، نن خو بیا رانه تهجد پاتې کېدل. نو چې څنګه پاسې دغه سړي ته وی ته څوک یې؟ الله دې وبخه چې درې تهجد له را پاسولم. وی ما څه کې، خو بس عبادت له مې پاسولې. نو وی نه ما ته ځای نو ښایي څوک وی د شیطان یم. نو دا نه منم، شیطان ته ګوره او بنده عبادت له پاسولو ته ګوره. شیطان خو کوشش کوي چې بنده له خوب ورولي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای وی چې سړی ودي نو دا شیطان ولا غوږ ټپی، لاسونه ولا راکاږي په دې وجود چې دا خوب دته خوښ شي او دی پانسي. ورته وی علیک لیل طویل فرقد، اوږده شپه ده اوده شه، اوږده شپه ده اوده شه. او د انسان په دې سټ کینی رسول الله مبارک فرمای. او دلته 3 غوټې ورکوي، تارونه یې ځان سره راوړي، هغې له 3 غوټې ورکوي، او په یو غوټه دمه چې علیک لیل طویل فرقد، اوږده شپه ده اوده شه. علیک لیل طویل فرقد، اوږده شپه ده اوده شه. علیک لیل طویل فرقد، اوږده شپه ده اوده شه. نو چې دی کله پاسي او د خدای نوم والي، پاسې د والله یاد کو او بیا 2 اودس وکړو، نو 3 واړه غوټې کولی شي. او که دی پانسېد او ذکر یې ونه که، خدای یاد نه که او اودس یې ونه که، نو اقه پلیته او نجاست کې دننه په دننه پاتې شي. د یو سړي متعلق یو ځل حضور پاک ته چا شکایت وکړه، وی د الله بنده ډېر نیک سړی دی خو سار نه پاسي، مانځلی ودي. حضور پاک وفرمایل ذاک رجل بال الشیطان فی اذنیه، وی د دې سړي په غوږونو کې شیطان متیازې کړی دي. نو بعض علما خو یې څنګه چې شیطان نه ښکاري متیازې هم نه ښکاري، نو دې کوي متیازې مونږ ته نه ښکاري. او څوک وایي نه د دې نه وسوسه مراده ده، دې نه همدغه ټکې مراد ده چې دې ټپی او یو دشه له اوږده شپه پرته ده. نو هغه نیک سړی دی شیطان ته وایي زه نه منم چې ته شیطان یې. وی قسم دی شیطان یم. نو وی شیطان خو خلقو له خوب ورولي او تا د خوب نه پاسولم او عبادت ته دې متوجه کړم.
او ورته وایي وی بله شپه مې دله خوب در وسته نن مې پاسولې ولې وی ما وی چې دره تهجدونه به دې وباسم لیکن تا چې بله شپه اوده پاتې شو ټوله شپه د خدای ټوله ورځ د خدای ته کومه جړه وکړه وی په هغې جړه الله دونه تا نه خوشحاله شو چې د ټول ژوند په تهجدو دومره نه خوشحالېږي دومره د خدای ته وجړل نو ما وی چې که نن دې بیا پانسېده نو خو بیا ټوله ورځ خدای ته جاړي نو راشه دا تهجد وله د هغه جړه نه ښه دي نو ما ځکه ویښ کړی ګوره دومره خبیث دا د یو چال دی کله به در باندې راکوټ عبادت وکړي د غټ عبادت نه به دې وباسي کله به دې په عبادت کې تیر باسي رسول الله مبارک فرمایي د دریاب د پاسه د شیطان تخ پروت دی د دې ابلیس او چې دا څومره د ده بچي دي دی ځي ورته او خپله کارګزاري ورته ورایي موږ دا نن وکړل نن هم دا وکړل نن هم دا وکړل وی د یو نه تپوس وکړي چې ته خو ما فلانکي پسې لېږلی وې چې مونځ به پې پاتې کې خرابی به تاسو وکړل او ته باباجي ما خو ډېر کوشش په هغه وکړه سړی نیک سړی نو مونځ خو مې پې قضا نه کړه وی وسوسه دې ورته واچوله رکاتونه دې پې ګډ وډ کړل باباجي ډېر کوشش مې وکړه خو سړی تکړه او رکاتونه مې پې ګډ وډ نه کړ نو پوره مونځ یې رانه وکړه وی وسوسه دې واچوله خشوع خضوع دې ورته ختمه کړه باباجي ډېر کوشش مې وکړه سړی نیک و مونځ یې ډېر په اطمینان وکړه ما خواري وکړه خو زما خواري بې ځایه لاړه نو دا ابلیس نورو شیطانانو ته وایي وی دې اوچت کې او په دې دریاب کې او څو غوټۍ والا ورکې د نن خپل کار پوره نه دی کړی مونځګزارو پسې ځان له ډله لګولې ده د هغوی دا ډیوټي ده چې ته په کوشش وکړه چې مونځ دنه څوک ونه کړي او که مونځ در نه کوي نو ډیوټي دا ده چې کوشش وکړه چې د څلورو په ځای درې وکړي د دوو په ځای درې وکړي چې مونځ کې ګډوډ شي او که چرته دغه هم در نه ونه شي نو وسوسې ورته واچوه چې په مونځ کې خپل د دنیا سوچونه وکړي په دې درېیم کې خو یې موږ ټول ورچولي کم سړی چې په مانځه ودرېږي او دې دوکاندار دی نو دې په مونځ کې سودا خرڅوي او د خپلې سودا سوچونه کوي کم سړی چې زمیندار دی هغه په مونځ کې خپله لوګان او خپل کچالان او خپل غنم او جوار خرڅوي او تخمونو پسې سوچ کوي کم سړی چې مولا دی مولا په مانځه ولاړ او په خپلو درسونو کې په سوچي په خپلو مسلو کې په سوچ کې پروت دی او چې کم بشیر جان غوندې نعتخوان دی نو په مانځه ولاړ او په نعتونو کې په سوچ پروت دی دا زمونږ دا شیطان چال اچوي بس پرېږدي دی نه تا ته سوچونه اچوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی کله چې بانګ ویلې کېږي نو شیطان تختی له دراتون ټیزونه اچوي بیا چې کله اقامت شروع شي دی بیا تختی او ټیزونه اچوي نو چې کله په مانځه باندې خلک ودرېږي په مانځه نو دی راشي نو بیا ورته په زړه کې وسوسې اچوي هغه خپل زور ته وباسي چې بانک سره خو دې ما نه ټیزونه وویستل او اقامت سره خو دې هم زما نه ټیزونه وویستل اوس ته چته پرېږدم نو بیا راشي بیا ورته وسوسې اچوي نو چې دی د مونځ نه وزګار شي رسول الله مبارک فرمایي نو دته دا پته نه لګي چې ما څو رکاته مونځ وکړ دې نه بیا نه خبر دا د شیطان چالونه دي نو څوک یې لګولې دي په مانځه پسې څوک یې لګولې دی په زکات پسې کوشش وکړه چې دا زکات ته نه ورنه کړي هلکه زکات ورکوم شیطان وسوسه اچي خو دا 10,000 روپۍ دا 20,000 روپۍ دا 15,000 روپۍ دا مال به دې کم شي دته دا وسوسه اچي او چې کله ته وایې چې نه خامخا زکات ورکوم نو بیا راته بله وسوسه اچوي شابه دې خلکو ته وښایه چې خلک وایي چې دا خو سخي دی پرېږدي دی نه او چې کم سړی زمیندار دی او دی یو کوي او پردی پولي ته ورنږدې شو هغه ته وایي مړه په قلار کښېنه څوک نشته ووایه دا پوله پردی چې کوم وبخ ورکوي او د ټیم پوره شو زمړه یو 10 منټه به دا پردی او به هم پکې ورخوشي کو هېڅ پته یې نه لګي څوک نه خبرېږي او چې کوم دوکاندار دی هغه ته رتلې په دې ټنډه د پاسه ناست دی د دې ټنډه نه په دې د پاسه ورته ناست والله که تې نه جي خلاصېږي او نه تې ملا خلاصېږي یو سړی دغه والا رالل دا انسپکټران دا
پخوا به یې دا تلې او دا کاڼي ماڼي کتل چې دا درانه دي او که سپک دي هغې سره خپل کاڼي نو چې راغی هغه کاڼي وزن ته یې کتل نو چې په یو دغه به یې په تله په یو چابړي کې کاڼي واچو نو شی به پوره او چې د بله کې به یې واچو نو بیا به وزن کم خدای پاکه دا څه مسله ده دغه سودا ده چې په دې یو کې اچو نو پوره خیږي او همدغه سودا ده دا کاڼې ورته دې بل طرف ته کوم او ساده دې بل ته کوم نو کمه خیږي بلکل پې نه پوهېدل دوکاندار ته وایي څه چل دی وي دا وګوره چې پوره ده که نه وایي نه ته دې بل طرف ته واچوه نو هغه وایي چې زه پته خو ولګېدله چې شی په دې بله ډر چابړي کې ورکوې دې بل کې د کاڼې چولي دې بل کې خلکو له کم شی ورکوې خو په دې مې پوه کړه چې دا څه مسله دې جوړه کړې ده هغه چابړي کې اچوم کیلو دلته اچوم پوره خیږي دا کیلو هغه بل چابړي ته کم او سودا دې بل ته کم کمه خیږي دا فارموله باندې مې پوه کړه هغه چېرته فارموله خوله نو یو بل حاجي صاحب وله رامنډه کړې د سر نه یې برګ رومال تاو کړی ورته دا فارموله ما ته معلومه ده وی څنګه معلومه ده وی د تلې دا ډنډه یو خوا 2 ګوتې کمه ده یو خوا ډنډه 2 ګوتې زیاته ده او بل طرف ته را ډنډه 2 ګوتې کمه ده نو هلته شي دروند ښیي او دلته سپک ښیي وی کاکاجي تا ته څه پته لګي وی ما هم ډېر عمر دا کار کړی دی دا ما هم ډېر عمر کړی دوکاندار ته دقه دی په دا ډنډه د پاسه ناست کم ورکه زیات علاو کم ورکه ډېر لوی جرم دی وکړه ډېره لویه ګناه دی وکړه ډېر زیاتې دی وکړه ډېر ظلم دی وکړه په یو دا د خپل چالونه دي چالونه قسم په خدای د ځنکدن په وخت کې هم درته ناستې پرېږدي دی نه د ځنکدن په وخت کې زموږ امام راضي رحمت الله علیه د رب العالمین په وجود 100 دلیله لیکلي 100 کتاب یې چاپ کړی دا دلیل چې الله موجود دی دا دلیل چې الله موجود دی دا دلیل چې الله موجود دی او چې کله مړ کېده نو شیطان راغی ورته کېناست یو ډېر لوی بزرګ دی شیخ نجم الدین هغه ته لګیا دی شاګرد اوبه اچوي د لوټې نه هغه لاس باندې اوبه اوړي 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 دی ورته اوبه اچوي لاس نه اوبه تویږي شاګرد وایي چې خدای په شیخ څه چلو شو په سوچ کې پروت دی او بلا لوټۍ مې وله صرف په یو لاس باندې تشې کړې ناګانې یو چونګه به داسې واغېشتې ور ویویشتې وی ورته وایي چې بې دلیله خدای منم نو دا خبره یې وکړه شاګرد چې بیا اودس وکړه برابر شاګرد ورته صاحب د دې څه مطلب وی ته نه خبر نه وی امام راضي مردن کدنو او شیطان ورسره مناظره شروع کړې وه مقابله وه شیطان ورته وایي خدای نشته دی ورته وایي شته شیطان ورته وایي دلیل ښایي هغه ورته دلیل پیش کوي دا خو ټیک نه دی دې کې غلطي ده بل یې ورته پیش کو وی دا ټیک نه دی دا دې صغرا کبرا دا قیاساتو باندې طالبان پوهېږي دلته غلطي بل دریم دا دلته غلط څلورم دا دلته غلط یو کم 100 دلیل یې ورته وایي شیطان ټول وله باطل کړل اخري سلم دلیل و سلم او که دیم ولا باطل کړی وی ممکن ده چې امام راضي د دنیا نه بې ایمانه تللی وی او لوی ګرګه د زمانې لوی غر لوی مولا د تفسیر لوی مفسر دومره اوږد تفسیر یې لیکلی دی چې د دنیا چې څه دي په دا تفسیر کې راجبه کړي دي وی ما ته مکاشفه وشوه خدای راته دا هر څه وښول مې چې سړی خو رانه خرابوي نو یو چونګ اوبه مې راواغېشتې ورو مې ویشتې الله زما هغه چونګ اوبه د هغه سینې ته ور ورسول دی او ما آواز ولا ورکه نیکبخته چې بې دلیله خدای منم بس نورې پرېږده نو بس امام راضي وي نور سر مه خوږوه په دلایلو بې دلیله زه خدای منم دلیل نه غواړم نو شیطان ته پنجې وویستې نو امام راضي جنت ته د ایمانه سره لاړ اخرت ته ایمانه سره او د امام راضي یو ځل دی خو فلسفي و په لاره روان یو زمیندار ته وی بابا وی دلته راشه وی څه وی وی ته خدای منې وی یو وی څه دلیل دی ملا صاحب دلیل غواړې وی او وی ودرېږه یو منټ لاړ هغه یوې لا هغه یوې کلکه کړه او هغه چوکۍ راواغېسته وی ته څه کې وی اوس ته ښیم چې خدای شته که نشته اوس ته تې برابر وی چپ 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 ما خو صرف دنه معلوم نه وی ښیم درته چې خدای شته که نشته دغه خدای دی چې تا زما په زړه کې د هغه وسوسه پیدا کړې نو ما ته وی چوکۍ ته ګوتې کړه
او په د حمله یو څو غوزاره ښه مضبوطه وه دقه خدای دی نه بس یو مې منله زه دلیل نه غواړم زه بې دلیله خدای منم نو دې دې په ځان قدر کې هم نه پرېږدي ځان قدر کې هم تېر باسي دې دې په حج کې هم تېر باسي حاجیان صاحبان چې کله حج ته لاړ شي جمرات ولي جمرات دا خلک ورته شیطانان دا ورله کوټه شیطان بیا منځنی بیا غټ نو دوی څه چل کوي هلته ورته مخامخ ودرېږي نو ورته وایي ستا ښځه اوس په دې برابر کړم نو ځان سره یې غټ کاڼې وړي نو ګوره زه اکثر طالبانو ته وایم زه واحد شیطان د ښځې په کنځلو خوشحالېږي د لور په کنځلو خوشحالېږي د خور په کنځلو خوشحالېږي په بربنډه دی خوشحالېږي په خپله بېعزتۍ دی خوشحالېږي نو زه اکثر وایم کمبخته هغه باندې د لا غزار نه دی کړی ځان د مخکې نه یې تېر باسلی کنځل دلته کې د حج په موقع کنځل کې او دا خو شیطان نه دی دا خو د کاڼي سلی دی دا خو ابراهیم علیه السلام و اسماعیل علیه السلام چې منا ته تل دقل ته راښکاره شو نو هغوی پې غزار کړی نو بس دا خو د هغوی د هغه غزار مونږ یو نقل اتارو دا یو نقشه جوړو د هغوی دا نه چې دلته شیطان دی شیطان کم دی دلته نو کنځل ورته وکړي یو کاڼی راوالي په کاڼو غټو ویشتل ګناه ده راکوټې کاڼی به رایې لکه د چڼې یا د لوبیا عمره او اووه ځله به په هغې اولي یو به اولي بیا دویم بیا دریم بیا څلورم بیا پنځم بیا شپږم او بیا اووم بس دی د شریعت طریقه ده ورېرونو یو خبره درته بله مو کوم په عبادت کې هم در باندې داسې کار کوي چې عبادت کې دې تېر باسي په کومه طریقه دې تېر باسي بدعت در باندې کوي بدعت پیژنې داسې عبادت در باندې کوي چې کوم عبادت رسول الله مبارک نه دی کړی او کم هغه صحابو ته نه دی ښودلی نو په دې کې دې هم تېر باسي تا ته وایي شابه کوه داسې مړی وشي مړی وی د تختې لوا پخه که نو که ته وایې چې د خدای بنده د تختې لوا خو په شریعت کې نشته رسول الله مبارک خود نه دا کړي دي نه صحابو ته ویلي دي نه صحابو تابعینو ته ویلي دي نو زر به راته وسوسه واچوي ولې دا خیرات دی نو خیرات ولې بند دی دا به راته پړه کې وسوسه واچوي خیرات دی که خیرات ولې بند دی مړې دې تنکدنې شوې دي خولې ترخه ده الوا خو خوږی که یو ځای کې راته چا وي چې دلته مړی وشي نو کباب پخی هلکه کباب ولې پخی ویره دا سړی مړ شو او د ځنکدن سره یې خوله ترخه ده او دا کباب ترسکون دي ترسکون مې هلکه دا شی ښه دی زمونږ د الوا نه دا شی بیا هم ښه دی بچرجانه اکه الوا نه خو کباب ښه دي که نو دا وسوسې درته چې الوا پخه که نو هغه الوا ماشومان هم نه خوري اصل یې پې پیسې ولګېدې شریعت کې نشته دا شی دا جمعه ده او دا سلویختی ده هلکه نشته په جمعه په شریعت کې نشته سلویختی په شریعت کې اسلام خو هغې ته وایي چې ما ته رسول الله مبارک ښولی دین خو هغې ته وایي چې ما ته صحابو د پیغمبر علیه السلام نه رانقل کړی دی نو نه خو رسول الله مبارک چې ته جمعه کړې ده نه صحابو ته ویلي چې مړي پسې جمعو کې سلویختی وکړي نه صحابو تابعینو ته ویلي چې مړي پسې سلویختي وکړي نه زموږ امامانو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه امام شافعي رحمت الله علیه امام احمد ابن حنبل او دارنګې امام مالک صاحب او دارنګې نور علما د حدیثو امامان چا نه دي ویلي چې دا سلویختي وکړي نو شیطان به څه وایي او خیرات نه دی منې کوي خیرات دی مړه هر وخت جایز دی جمعه کې هم جایز دی او سلویختۍ کې هم جایز دی دا وسوسې به درته شیطان اچي نو عبادت کې دې هم تېر باسي پرېږدي دی نه اله به دې پرېږدي چې خدای دې نه خفه کړي بس عبادت پم هغه عبادت کې چې کوم مونږ ته رسول الله مبارک ښولی که یو سړی وایي چې د ماښام 3 دي زه به یې 4 کم ناتکۍ به ختمه کړو 4 به خو یو به زیات کړو الله به ډېر خوشحاله شي رښتیا وایي په دې به الله خوشحالي که خفه کېږي او په اودس کې دې نه پرېږدي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي ان للوضوء شیطانا د اودس ځان له شیطان یقال له الولهان نوم دی فتقوا وسواس الماء اسه کوي او دا 3 ځله 20 څلور ځله وینځه پوره پاک نه شوې 15 ځله وینځه پوره پاک نه شوې 7 ځله وینځه پوره پاک نه شوې خوله کې اوبه بار بار واچوه نه پاکېږي نو اوس به ته وایې چې هلکه دا خو ښه ده پرېږده لږ به زیاتې اوبه خوله کې واچو د لاسونه به یو 10 ځله وینځمه نو ګوره
ٹھیک تا خو خپل سوچ وکړه خو د شریعت نه خلاف کار دی وکړه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای چې اندام به 3 ځله وینځي او که د 3 نه دې اوبه زیاتې کړې فمن زاد علی هذا فقد اساء وتعدى وظلم. 3 ګناهونه دې وکړل، 3 ګناهونه. د 3 ځلو نه چې زیاتې دې اوبه واچولې ته خو یې ما ځان ښه پاک که ثواب به مې ډېر وشي، منځ کې دې 3 ګناهونه وکړل، وخت دې ضایع که، د سنتو خلاف ورزي دې وکړه 2 شو، او 3 اسراف ته بیل وکړه. نو رسول الله مبارک فرمایي فقد اساء وتعدى وظلم. 3 غټ غټ ګناهونه دې وکړل. نو ګوره په اودس کې دې نه پرېږدي، په هغې کې دې بیا تیر باسي. ځکه خو رب العالمین فرمایي ان الشیطان لکم عدو، شیطان ستا لوی دشمن دی، فاتخذوه عدوا. نو دشمن یې وګڼه. ګورې په دې دمشق کې یو جومات کې یو مؤذن و اذان به یې کوم. بوډا سپینګیري ټول عمر یې اذانونه کړو 80 کاله. نو هغه چې به اذان کو بره په مناره کې به یې کو. نو زمونږ د فقهاو لیکلي دي چې په مناره کې څوک اذان کوي نو حی علی الصلاة و حی علی الفلاح لکه دې سر د منارې نه هم باسي نو خیر دی، بلکې پکار دی چې وباسي. نو مناره کې به بره اذان کو نو حی علی الصلاة و حی علی الفلاح کې به سر د منارې نه وویسته. نو یو ځل یې بانګ کو نو چې حی علی الفلاح دپاره سر د منارې دا کړکۍ نه وویسته چې خلک اواز واوري. نو د دې جومات په خوا کې یو یهودي کس و د هغه کور، هلته یهود هم اوسېدل، عیسایان هم اوسېدل، مسلمانان. نو د ده نظر په هغه کور کې په یو جینۍ ور پرېوت د دې بابا، او جینۍ خوښه شوه. نو چې بانګ یې سینګ خلاص که نو سر یې ور تا که. جینۍ ته نیغ نیغ ګوري. جینۍ پې پوه شوه. نو جینۍ والا آواز ورکو وی باباجي څه پردو کورونو ته ګورې او پردو ښځو ته ګورې، ته نیکبخته. دی ورته وایي جینۍ زما خوښه شوې، لومبې نظر مې در باندې ولګېد او زما زړه ته ډېره زیاته پرېوتې، ما سره واده وکړه. جینۍ ورته وایي د خدای خاطر وکړه، ځان ته مه ګوره ما ته مه ګوره، ته خو د 80 کال وې او زه خو پیغله جینۍ یم. نو دا مناسب دی چې زه ستا دماغ هم غوندې خو ستا نوسی او کړوسی ګرځي. دی ورته وایي نه بس هر څه چې دی و خیر دی، ما سره واده وکړه، هر څومره پیسې چې غواړئ، مهر چې غواړئ، چې څه دې خوښئ نو زه دله در کوم، خو مهرباني وکړه ما سره واده وکړه. او دې کې د عمر څه خبره ده، خو چې ستا خوښئ او زما خوښئ بل چاله پکې څه. اوس دومره په سوچم نه دی شیطان دومره دی برباد که، په دومره سوچم نه دی چې د منارې نه زه چغې وم خو دا ټول کلي زما خبرې یې اوري. جینۍ ورته وایي ګوره دا خبرې رستو دي، وی مهر هر څه چې وي در کوم. او ته یې ګوره زه یهودنه یم او ته مسلمان یې، نو ته څنګه ما سره نکاح کوې؟ دی ورته وایي زمونږ په شریعت کې د اهلي کتابو سره د یهودنې سره او د عیسایانو سره نکاح جایز ده. جینۍ ورته وایي ستا په شریعت خو به جایز دي، خو زما ضمیر مال اجازت نه راکوي چې زه مسلمان ته په نکاح شم، زه به یهودي سره نکاح کوم. ده چې تنګه کړه چې پیسې او مهر او کور، جینۍ ورته وایي ښه ده یو کار وکړه زه نکاح در سره کوم، د نن نه دې ښځه کېږم. دا دي چې راځه یهودي شه. نه نه څنګه یهودي شم، ما خو 80 کاله او 1 کاله بانګونه ویلي دي، خدای ته مې چغې والې دي، نو څنګه یهودي شم؟ وی بس که دا شرط منې نو واده را سره کوم، راځه بس د دې جومات ته نیغ راځه او زمونږ ملا صاحب لزو او نکاح به وتړو، د بېګاله نه دې ښځه یم. خو ګورې شرط پکې دا ده چې یهودي کېږي به. دی ورته وایي چې دا خو ما 80 او 1 کاله بانګونه، نو بس یا به وایي دا خپل ایمان دې خوښ یا به زه خوښ یم. راځه اوس که په یقین دې زه خوښ یم نو را میدان ته شه. دی ورته بل شرط وایه بل نه، وی دا مضبوط شرط دی. وی وی ښه ده یهودي شم درلم، منارې نه آواز ورکړه یهودي شم درلم، خو چې وی یهودي شم درلم وی راځه او په پوړی را کوزېده نو خپۍ وښویده او لاندې ځمکې له راغې دا سټې ولګېد، سټې مات شو، په هغه ځای خدای مردار کړ. ګوره پرېښودل نشته، نه بوډا پرېږدي نه ځوان پرېږدي. حضرت موسی علیه السلام یو ځل شیطان په مخه ورغی، نو دا شیطان ورته وایي، دا موسی علیه السلام ورته وایي وی تا خو ډېر خلک ګمراهان کړل، وی ډېر دې غر کړلی یو.
وی داسې یو تجربه راته وښایه چې ستا د چال نه پې سړی خلاصېږي داسې خو به تا سره ډېرې تجربې وي داسې شی راته وښایه چې سړی پې ستا د چال نه خلاصېږي هغه به راته ښیې او ورته وایي وی 3 څیزونه ته مجربات ښیم په دې به زما د چال نه خلاصېږي یو دا ده چې کلم د صدقې نیت وکړې نو فورا ورکوه سوچونه مه کوه سبا او بلې ورځې ته او ماښام ته مه ګوره خو چې زړه کې دې رالل چې صدقه ورکوم فورا ورکوه ځکه چې ته وایې صدقه ورکوم نیت وکړې نو زه دې زړه ته کښېنم چې ګورې مو ورکوه بیا یې زه نه پرېږدم نو ما له به موقع نه راکې شیطان له به موقع نه ورکې فورا به صدقه ورکې نمبر 1 دویم چې کلم الله سره واده وکړې نو زر یې پوره کوه او که نه موقع دې وله ورکړه چې زه سبا به وکړم بله ورځ به وکړم نو بیا مانه نشي بچ کېدی اوس هم ډېر خلک منختې کوي مونږ ته به اکثر ټلیفون وکړي یا به راشي یاره جي ما منختي کړې وه که دا دوی مې جوړ کړه نو زه به یو دیګ وریجې پخوم اوس که دا پیسې چې ته غریبانه هم له ورکړم څه به او څه یاره جي زما بچي ته خوړی شي نه ته ما ښځه ته خوړی شي نه زه ته خوړی شم نه نو که زه پکې 1 کیلو زیاتې پخې کړم ودا شیطاني وسوسې جومات له ورکړم بل شي سړي له ورکړم زه یم منلی څه شی دی دیګ نو په عرف کې دیګ پوره دیږي هغې کې که د کیلو زیات هم کړه او 2 کیلو زیات هم کړه مو سره حسابېږي ته ته اوس څه شی خوړی نه ته ستا بچي خوړی شي نه ته ستا ښځه خوړی شي نه مالدار خوړی شي یاره که دا پیسې چاله ورکړم نو دیګ په 8000 پخېږي پیسې به 2000 ورکې دا ګناه ده چې څه دې ومنلو مقه کوه نو دا شیطان موسی علیه السلام ته وایي چې کله دې خدای سره واده وکړه نو سوچونه به نه کې فورا به هغه پوره کې او درېیمو ته څه وایي دا ډېره خطرناکه ده وی یوې ښځې سره به په کوټه کې پردی ښځې سره یوازې نه کښېنې یوازې به نه کښېنې که هر څومره نیک سړی وي او هر څومره نیکه ښځی او دی یوازې کېناستل نو درېیم پکې زه میانځ کېناستې زه بیا نه پرېږدم لازما دا ښځم بربادوم او دا سړی بربادوم یوازې به بلکل نه کښېنې په کوټه کې په کمره کې په کور کې پردی جینۍ سره او پردی ښځې سره یوازې به نه کېدې زما وروڼو ګورې دا پوره فارموله ده ته چې کله ویښ شې ډېر خلک او زړه کېږي چې پاسېد او تهجد مې وکړل خو چې دی کله ویښ شي نو دی دغې وخت کې بس چې څنګه ویښ شې نو بړستن له لته ورکوه فورا پاسه او که ته وایې چې نه ودرېږه پاسم او ودرېږه پاسم او یو 15 منټه پس پاسم او 10 منټه پس پاسم نو دی کې به دی له خوب دروستي بیا به د سهار مونځ به هم نه پاتې دشمن له به قطعا موقع نه ورکړي ما ته یو سړي ټلیفون وکړ وی داسې یو وظیفه نشته وی چې زه ویښ شم نو پاسېدی نه شم یو وظیفه راته وښیه چې زه ویښ شم چې زه تهجد له پاسم مې د دې خو ډېره ښه وظیفه ده درته به وښیم مې چې کله ویښ شې نو خپې به دواړه راغونډې کې او دواړه خپو باندې به بړستل له ښې مضبوطې برغې لتې ورکې او نیغ به پاسې دا وظیفه شو نو وی خندل نو مې بله که ته نور وظیفې غواړې والله په دا وظیفه کې دې را پرځئ خبره ته وي وایه وظیفه کوه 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 دې کې به خوب درغلي بیا به وده کړې او که ته سوچونه مې ګوره دشمن له به موقع نه ورکې لکه په دې لاره تا ته دشمن ناستې ټوپک ورسره دی او تا هغه له موقع ورکې نه چې ته پوه شي چې دا ما اوس وجني دا کافر دی په ما ډس کوي نو چې هغه په ځان پوهېږي نو بېغمې کا او که تا هغه له موقع ورکې نو پرېږدي دې نه نن دلته راسې سبا راته بل ځای کښېني دا کم دی بیا پرېږدي کافر خو د مسلمان دشمن دقه رنګې شیطان ستا دشمن دی پرېږدي دې نه دله به موقع نه ورکې او چې ویښ شوې بس دی لنډ علاج د خپې به راغونډې کې او دولتې برغې ورکه دې بړستن له او ته نیغ پاسه زړه بیا کلک وچوې د مانځه وخي ورېږه اوس ځم او اوس ځم او اوس ځم اوس ځم ځایه مازدیګر سره به وکړو مازدیګر شو بیا در اوس پاسو ځایه ماښام سره به وکړو ماښام ماسخوتن سره به وکړو ماسخوتن زه بس یې نن پاتې سبا به که خیر انشاءالله زبر کېږم ښه سبا به تسبیح رالمه مونځونه به شروع کوم چې سبا شي نو بله ورځ به که خیر ځان نه زبرګ جوړوم
او تسبیح براله منځونه به شروع کوم نو په دې کې به درنه وخت تېر شي او ناګهانه ځنکدن به دي شي او دې به درته جنډې وړقوي څنګه مې کړې لاړم دنه د ابو جهل او د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې په بدر کې کله جګړه راله نو شیطان د کافرو د یو قوم د مشر په شکل راغی ابو جهل ته ودرېده ورته یې وی زما قوم را روان دی دته مخکې رالم لوی قوم مې مسله را روان دی دې غر نه پورې غاړه ابو جهل خوشحاله و برې ته توکل او قوم ته یې وی دا د پلانکي قوم را روان دی هغې خوشحاله شو چې دا خو د دنیا خلک موږ له را روان دی دې کې لښکرې برابر شو یو خوا د رسول الله مبارک لښکر او بل خوا د ابو جهل هلکه ستا هغه لښکر خو راونه رسېد ابو جهل سره یې لاس نیولی دی دقه دې 2 منټه کې را رسېږي دته مخکې رالم را روان دی ابو جهل او په تمه دی خو چې شیطان پرشتي ولیدې هلته جبریل علیه السلام ولید او میکائیل علیه السلام یې ولید چې 500 فرشتې د جبریل علیه السلام سره دي او 500 فرشتې د میکائیل علیه السلام سره دي نو نکس علی عقبیه وی انی علی ما لا ترون زه وی زه هغې نم چې تاسو یې نه دته لاس راښکا ابو جهل چېرته ځې وی بس ورمې واسپې اوس برې تماشا کومه نو نه په خپل دی او نه په پردي مسلمان هم بربادی کافر هم بربادی والله که سړی پرېږدي یو سړی غټ سړی و کټ کې به یې متیازې کولې نو ښځې ورته وایي چې د خدای خاطر وکړه اوس خو د انګور کور ته رالې انګین دې دی وشي او ته همقسې په کټ کې متیازې کې مخکې خو زه کور څوک نو ما به دې تولی چته کړه نور ته مې واچول اوس خو دا خلک به دا پورې خاندي وي یا ښځې زما خپل اختیار خو نه دی خو شیطان راشي او د مټه مې ونیسي او په یو لوړ کمر مې کښېني چې دلته متیازې وکړه نو چې یو کم کټ کې مې کړي وی ښه دا در باندې شیطان کوي وی یو دومره خشته قابل او داسې یو مضبوط سړي سره د یارانه ده او پیدا رې تې وانه غشته وی څه پیدا تې وانه وی ګوره چې بېګاره درته راشي نو ورته وایي چې ټول عمر دې را باندې متیازې وکړئ نن را باندې پیسې وګټه ما ته خزانه وښایه د ښځې دا به پکې وکړو اوس بېګا له دې ودرې او شیطان وله راغی یاره وی ټول عمر دې په ما متیازې وکړې کټ تې را باندې ولاړه نن به راته خزانه ښیې وی راځه دا خو اسانه ده ته خو زما اشنا یار مې شیطان ته مخکې راځي ورپسې دې بینک ته یې بوته چې بینک ته یې بوته وی دا پیسې راواله بلا زرګونه روپۍ دي د څادر ورته خور کو پنډې ته وتړه چې پنډې ته وتړه په اوږې که نو شیطان ورپسې څوکیدار راویښ که ورپسې خو اعتبار نه شي کولی څوکیدار یې راویښ که هغه ورپسې لکه پیسې دې ټولې وتښتولې دې شیطان ته وی څوکم وی بره دیوال ته وخېجه ټوپ که دیوال ته یې ټوپ کړې ځان یې وې ځان که څوکیدار ته وی خپې نه یې ونیسه اوس د بره پنډ په اوږه د پیسو نیولې دی او بره یې جنګله نیولې ده دیوال سر یې نیولې او څوکیدار خپې نه نیولې دی دې شیطان دې تا خدای تباه کړه هم دې را باندې غله وکړه هم دې سړی را باندې راویښ کړه هم دې اوس پې د خپې نه ونیوم اوس څوکم وی غول پې وکړه بل علاج نه کېږي غول پې وکړه نو د خو رښتیا وي چې په دې نه بغیر په بله طریقه خو په لتو نه خلاصېږم خو چې څنګه یې غول وکړل نو کټ کې کړې خودو کن چې راویښ شو خدایه ښځې ورته وې تا خدای بیخ وباسه نور کله به یې تشې متیازې کولې نن دې پکې غول کړی دي کټ دې ټول ولاړه کټ دې ټول ولاړه نو خو تا راته وې چې شیطان نه خزانه وغواړه نو الله که دې پرېږدي دا ته ګوزه حقیقت وی که دنیا کې زموږ نه غولو نه ویستل په قبر کې را نه وباسي په قیامت کې را نه وباسي ګنې دوزخ خو چېرته تللی ده د ده له چال نه به ځان ساتي پرېږدي دی نه یو سړی د دیوال سوري ته ملاست ودو نو دا شیطان راغی ویړه وی پاسه نو چې پیسه نو دی وتی تا خدای هلاک کا یخ سوري ته ودوم نو د خوبه دی پاسه وی ظالمه دا دیوال را غورځېږي اخواشه نو دی اخوا شو چې اخوا شو رښتیا دیوال را پرېوت دی ور منډه کړې خدای را سره خوب کا ته څوک یې ته خو ډېر نیک سړی زر خلک یې دې را پاسولم که دې نه وې را پاسولی او دا دیوال په ما را پروتې وې اوس به مړو خدای را سره خو که پیر صاحب څوک یې وی زه خو پیر صاحب نه یم وی څوک یې وی شیطان خدای ته وګوره شیطان د خیر کارونه کوي تا خو ما سره خو کړل د مرګه دې بچ کړم وی قسم په خدای چې شیطان یم
وی دا ما سره دې ښه ولې وکړل وی ښه مې د سره نه دي کړې بد مې را سره مرګه دې بچ کړلم بد وی که دا دیوال در باندې را پروت و ما پاسولې نه وې نو شهید کېدې تا به هم راته په جنت فردوس کې بیا مټې والې د شهادت نه مې بچ کړې ګوره الله قرآن شریف کې فرمایي ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا دشمن اوس به ځان په څه بچ کې پچا ټوپک رالی پچا کنزل کوي پچا جګړې کوي څوک یې په یو غم اخته کړی دی څوک یې په بل غم اخته کړی دی زموږ دا مولیان یې په غم اخته کړي یو ته کافر و یو بل ته کافر و یو پسې بد او بل پسې بد دا پیران یې په غم اخته کړي دي هغې لګي مولیانو پسې غیبت کوي په خانقاهونو کې چې ورشه مرید پیر صاحب له نو د مولا غیبت به شروع کړي هلکه ولې مولا خلک بې اعتماده کوي مولیان خو خلکو ته دین ښیي قرآن ورته ښیي نو څوک په یو جامه کې چاله په بله جامه کې نو چلې څه دی په چل تاسو پوه کم خدای ته جاړه چې څومره یم خطا کړې نو خدای ته جاړه د شیخ سمرقندي ابواللیث سمرقندي یو کتاب تنبیه الغافلین یو واقع پکې لیکلی وی حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په لاره روانو یو سړی ولا مخې له ورغی خو سړي جړل هلک و نوجوان او د هلک داسې جړل داسې چې حضرت عمر پرې نرم شو ورته بچې ولې جاړې وی عمر صاحب یو ګناه رانه شوې ده او ډېره لویه ګناه شوې ده ډېره لویه ګناه شوې ده عمر صاحب الله مې خفه کړی دی عمر صاحب خدای مې خفه کړی دی الله مې خفه کړی دی بار بار وایي ډېره ګناه شوې ده ما به خدای معاف کړي دومره هغه هلک جړل او دا چغې والې چې حضرت عمر صاحب ورسره په ژړا شو ورته یې ویې ته راځه رسول الله مبارک له دې بوځم حضور پاک لی راوست او مقصې جاړي عمر صاحب ته ته ولې جاړې وایي دې سړي باندې جاړم دا خو چغې وایي روړې وایي چې ما خدای خفه کړی دی ګناه مې کړې ده هلکه وایي ډېره غټه ګناه دې کړې ده حضور پاک ورته وایي د الله رسول ډېره غټه ګناه مې کړې ده مړه وایي ستا ګناه به غټي که د خدای عرش به غټي وایي زما ګناه وایي ستا ګناه به غټي او که د الله کرسي به غټي وایي زما ګناه وی شرک دې کړی دی وی نه مشرک وی نه شرک مې نه دی کړی نو څه ګناه دې کړی دی چې دا چغې دې جوړې کړې وی د الله رسوله زه کفن چور یمه چې مړي وشي زه د شپې مقبرې ته لاړ شمه خاورې تازیه ترې لرې کړم او د مړي نه کفن راوباسم خرڅوم دا اوس زمانه کې نه پخوا زمونږ په دې وطن کې هم ګورې داسې خلک وو د حاجي صاحب ته پت اوس نشته اوس خو جامې ډېرې شوې اوس خو د هر سړي پنځه او شپږ جوړې جامې وي قسم دې پخوا کفنکش به یې ورته وي د مشرانو نه موږ پخپله اورېدلي دي باباجي ما ته پخپله وې وی مړی به م ښخ کو او ایثار چې به خلک راغلل چې مولوي صاحب مړی چارېستی دی او دقسې یې پرېښی دی او کفن یې ته وړی غریبي و خلکو به دا کفنونه خرڅول نو زه کفنکش او زه ورځم چې مړی ښخ شي نو زه هغه خوره اومۍ اتې وباسم او کفن ترې راکاږم ځان له خرڅ کړم د الله رسوله پرون یو مړی شو چې خلک لاړل او نیمه شپه شوه نو زه لاړم او خوره مې ته وویسته او چې کفن مې ترې ایسته هغه جینۍ وه زما زړه کې هغې ته غلط سوچ راغی نو ما وی راشه شپه ده او څه رکاوټ نشته نو ما هغې مړې جینۍ سره ګناه وکړه کفن مې م ته ویسته او ګناه مې م وکړه نو چې ګناه مې وکړه نو هغې مړې جینۍ راله اواز راکړ او ما ته وایي چې ظالم ډېر ظلم دی وکړو د مړو د مردګانو په ډله کې دې رسوا کړم د مړو د مردګانو په ډله کې دې رسوا کړم او ظالمه خلک چې د قبر نه پاسي نو پاک به پاسي او زه چې د قبر نه پاسم نو په جنابت کې به پاسم دا دې راسره څه وکړل وی بس دا آواز مې واورېد چې د دې جینۍ و که د دې د خولې نه وته که د بل چا نه خو دا آواز مې واورېده نو د الله رسول دا جرم مې کړی او جاړي حضور پاک ورته وي ښه تا مړي سره جینۍ سره دا عمل کړی دا ظلم دې کړی دی دا خو واقعي تا ډېره لویه ګناه کړې ده تا خو ډېر لوی ظلم کړی دی دا پاشه دا سړی لاړ او چې دې سنګ لاړو نو دې غرونو ته لاړ مدینه یې پرېښود
او په غرونو کې لګیا دی خاورې رالې او په دې سره چې خدای ته جاړي خدای ما خو ډېر به جرم کړی او داسې جرم مې کړی چې په مخ د ځمکه به دا جرم چا کړی م نه